الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. سورة الأنعام اتشتم آيات پوری خبر ختم شیوا او پدی آخرنی آیت کی یا آیتونو کی اللہ رب العزت د مشرکانو جهنميانو حال بیانو چې دنیا کې خودی خبره نوري او چې کله قیامت پر جهنم ویني نو بیا بچي وی چې افسوس چې موږ واپس کړی شي نو موږ به د الله آیتونو ته دروغجن ونه وایو. الله وی که دوی زه واپس هم کوم خو دوی به بیا دغه کارونه کوي دا څه چې کړي دي یعنی به د خپلو خبرو کې دوی دروغجن دي. د هغې نه بعد اوس الله رب العزت هغه وجه بیانوي چې د څه د لاسه دوی آخرت له توجه نه ورکوله. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. وقالوا اویدوی ان هی الا حیاتنا الدنیا، نده دا مگر جون ده زمنگ نجدی یا جون ده زمنگ دنیاوی. وما نحن بمبعوثین، او نیو منگ دوباره را پور تکڑه شوی. کور مشرکانو که باز آغم بو چی دا بوی عقیده دهریو پشانوا چی آخرت ما آخرت نیشتی بس دقا جون ده دنیا داو خالق نبا کم منکرو. بعضا کهو چه خالقی منو خود آخرتی نمانو، صرف دق دنیا داو نور اخوا سنیشتی. نو چوز دیو سلی پا ذهن که دایی چه صرف دنیا داو اخوا سنیشتی، نو دیو دا اخوا دا پار سه تیاره او کی تیاره خو دا آخرت پار آگا سو کی چه آخرت منی، چه آخرت نمانی نو دی تیاره منکی. ولو ترى اذ وقفوا على ربهم، او كويني تاغوخ چې و بدرو لې شي دوی خپل رب ته، یعنی د قیامت پر ورځ کله الله ته مخامخ شي. قال الله بوي اليس هذا بالحق، اي ندي دا جون حق. ګر اغه جون چې دوی ته منکرو یعنی اخرت نشته چې الله ته کله مخامخ شي نو الله بو توي وسمسخ یاله دا جون دا آخرت حق دے کنا. قالو وی بدوی بلا اولینا و ربنا، قسم دے پر رب زمان وی منلا اولینا قسم دے پر رب. ان خبر دمرا جخت اکڑوی آواؤ دا آخرت کو بالکو حق. قالا اللہ بوتوی فذوق العذاب بما کنتم تکفرون، بس وسکے عذاب پر سبب دا دی چی تاسو کفر کاؤ. وہ سبو مانو دنیا کی بنا مانا لکھا دا خودی بخ پل اقرارو کو نو چی دنیا کی بنا مانا لکھتا سو کفر کو ہم دا کفر دلا سوس عذاب سکے. قد خسر الذین کذبوا بلقاء اللہ، یقیناً تاوانیان شو الاغ کسان چی دروغی گنو ملاقات تا اللہ. اصل تاوان خود دقا دے او رابش انشاءاللہ دے قرآن کی اللہ رب العزت ہوئی وی تاوان حقیقی تاوان داده چی او سڑے آخرت کی او بیلی آخرت کی دے تاوانیش تو دین آخو بل تاوان نیشتی وجه داده چی یعنی پا دی پسی موقع نیشتی چی تا زان برابر کی دادی سی تاوان دی دنیا تاوانون چی دی دی رواد موقع دا کاغر دین کیم تاوان دے. لیکن مثال کی او سڑے دے پا دین کی تے کوتا ہی ہوشو بیا موقشتی جونشتی وخشتی خود آخرت تا تاوانو ندی سیلی چیئے دینا بعد موقع اگر بے نمیلا بھی خواہ دا خلق تاوانیان شو. حتی اذا جاعتهم الساعت بغتا، تردی چی کل راگے یا راشی دوی تا قیامت ناسا پا تاوانی دادی حل تا دوی آخرت نمانو چل اللہ سلام ملاقات نشتی او قیامت راگے ناسا پا. نو قیامت که دغه ناسا پرایشی دا مرگ چیده او که قبل لاشی هر حال که دوی تاوانیان چی
قالوا ويبدوي يا حسرتنا على ما فرطنا فيها هيا افسوس تي منغلرا بديتي كوتاي كريدا من ببارد قيامتك يعني وسي مني هو ما تستوي كنت بيا موقع نشتي دي كي زمان دي بارا فايدا يعني لازم نرجي دا افسوسونا با آغا سو كي جا خيرتنا مني افسوس دا آغا كسانو هم شتي جا خيرت مني خو كوتاهي كده دا خيرت تا پارا سا تهره نده كده نو زمان دا پارا فايدا دا دا چه منگ تا مم قیامت اچانک رازی منگ تا اللہ وقت نخي گوره چه قیامت پا دی ورز دا و پا دی تاریخ تا پا دی ٹیم ده یا مرگ چده پا دی تاریخ تا پا دی ٹیم ده نو دا هر سا اچانک رازی هر اگه شای چه اچانک رازی و وقت نامعلومی گنه نو داگه دا پارا سڑه هر وقت تیاری چه وقت نامعلومی هر وقت سڑه تیاری اوس که تا تیو میلمو وی چیزا با درزم کلا برازی دی ابتا کی درزم تا با در طول ابتا زن تیار ساتی کور که با وڑو تا مویناو کی چگوره هر وقت بیٹک مجلس هر سا تیار ساتی حکر سوی چی دی ابتا کی درزم پورا ابتا با تی انتظار که زن با تیار ساتی نو دغه میلمه چې کبره روان دی دا مرګ دا به اچانک راشي وهم یحملون اوزارهم علی ظهورهم او دوی به اوچتۍ بوجونه د ګناهونو خپلو په ملاګانو خپلو یعنی یو خو دا دی چې قیامت یې نه منو اوس مخامخ شو هغه ورځې ته چې دوی تې منکرو سره د څه سره د بوجونو چې اگر دوی به اوګو باندې پراته دي الا ساء ما یزیرون خبردار بد دی هغه بوج چې اوچت کړی دی دوی د دې نه بل بد بوج رشتي چې تا جهنم کې څومره دا بوج دنیا دومره تا جهنم کې وردننه کوي نو زموږ دپاره فایده سوچ وکړه چې زموږ په اوګو خو به دا بوج نه وي که نه وما الحیات الدنیا الا لعب ولهو او نه دی ژوند دنیوي مګر لوبې او مشغله ده اغوی دا دنیا عرص گرنه ده اللہ حقیقت بینی چی دا خواست یو لوب دا وقتی طور یو مشغله ده یو امتحان ده ولد دار الاخرت خیر او خامخا کور و رستنه غره ده اخرت غره ده و دا هر چه دا پاره نه للذین تقون دا هر چه دا پاره چه تقوی پکی تقوی دار اللہ غره ده ذکر چه تقوی دار دا پاره پا اخرت کسی دی جنتونه ای ده اللہ رضا ده نو ده ده پاره گوره و جو سلی تا عذابونه میلاوی ده ده پاره آخرت پسه گوره شو و ده اللہ پا غضب که ده افلا تعقلون آیا نو عقل نلری تاسو پا منس که وز گوره اللہ رب رزید تسلی ورکی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ده ده صورت ده اول نکستاسو خیالی خبر طول ده مشرکانو سر روانه نو چی کل یو سلی لگیه دعوت کهی لازم پا دمانی با اعتراضات کی گی پا دم بہتانون لگی اگر سر دا زرس شی تنگ شی اللہ تسلی ورک قد نعلم یقینا پویگو من انہو لیحزونو کالذی یقولون چی بیشکا شان دادے خام خا خپکی تالرا اگر خبری چی دویی وی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہم انسان دے بشر دے دا قسم خبگانون از رت را رسی چی کلا انسان بیادبیانی وینی گڑی وڑی خبری وینی تهمتو نوی فا انہم لا یکذبونک بس یقینا دوی دروغ جن نگنی تا ولیکن الظالمین بی آیات اللہ یجحدو مگر ظالمان دا ایتونو دا اللہ نے انکار کی یعنی دوی گرے تمکم جنکی گا اللہ ویدوی گو رسل دشمنی تا سر ندا لدی ظالمان و دشمنی پا سر کدا اللہ سر دا ذکر کردوی دشمنی در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر وینو دو نبوت نمخ کی ویم دا سر نلگی دی او نبوت نمخ کی صادق و امین بیوتوی خبال امانتو نبید آگا سر خواہ کیا خودو یعنی نبوت چی ملاو شو ہم امانتو نبید در رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر خودو دیتو گو رہا امانت بی خبال لورو دا اوز دو دوی عجیبه عقل لی
اور به وټه کو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته او پیغمبر دی هغه یره دا مانو ځان سره کی خچیر او په شیل کې دا مانو تل توري کې هو دا سړی وډی رښتینی نه سړی په هر څه کې رښتینی نه خدا خبر نه چې زه د الله رسول یم دا وګوره عجیب عقل دی الله یو د بندگی یوازې دغه په کار ده وې دا ولا نه مونږ نور دا سړی ډیر رښتینی دی ډیر امانتګر دی نو الله وایي چې دوی ګوره ستا د ذات سره دښمني نه ده دښمني د څه سره ده هغه د الله د دین سره ده ولقد کذبت رسل من قبلک و یقینا دروغجن کړی شوي دي ډیر رسولان مخکې ستانه دا اوس په بله طریقه تسلي ده چې په دې لاره ستا نور ملګري مشتي فصبروا على ما كذبوا نو صبر کړو هغوی په دې چې هغوی ته دروغجن ویل کېدو وأوذوا أو تكليف وركلي شوى وغويت حتى أتاهم نصرنا ترديتي راغ لا غويت مرست زمن يعني غويتم تكليفون من الأوشي فغوي صبر كذا دنا بقي ده خبر برترج إيه رسول الصبر كوا أو نصر أو نصر أو فتحة أو مرست بزمن قال لازم راجي زكوي ولا مبدل لكلمات الله او نشتی هیڅوک بدلوونکی د خبرو د الله د خبرو نه مراد دلته وعده د الله انبیاو سره وعده کړي چې مرسته به کوي نو د قشام بکی ولقد جاءك من نبأ المرسلين او یقینا درغلې د تا ته د خبر د رسولانو نه ته خو خبرې یعنی ډېرې واقعې مونږ تا ته بیان کړي وان كان كبر عليك اعراضهم او کچرت گرانی په تا باندې مخ اړول د دوی فان استطعت نو که طاقت لري ته ان تبتغي نفقا في الارض چې ولټه یو سورنګ په ځمکه کې او سلما في السماء یا پوړی اسمان ته فتاتيهم بايه بشروړ ته دوی ته سنخه د تسلی په بل طریقې سره رسول صلی الله علیه وسلم بد په دې خبره ډېر غمجن کېدو چې کله به د هغه خبره ونه منلی شوه او دا دلیل و په دې چې رسول صلی الله علیه وسلم ډېر خیرخوا و د دې خلکو دغه شان چې کله به هغوی یو نښه وغوښته که نه چې لکه ته رښتینی پیغمبر داسې دې وشي نو د رسول صلی الله علیه وسلم به دا ارمان و چې دا کار وشي الله وکړي الله به کله نه کوه یکې حکمتونه دي یعنی یو حکمت داری چې دا څه ایمان شو چې ټکه او تا ته به نښه ښکاره کوي ټکه تا ته به نښه ښکاره کوي دا څه خبره شو بله ده چې نښه الله راولېږي او دوی ونه منله بیا پرې عذاب ډاري کې راولي درېیمه ده امتحان یو شکل دا دی چې دوی مطالبه د نښې کوي الله یې ورته نه ښکاره کوي چې دوی پته ولګي خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم ارمان داری چې ښکاره شوې ولې چې دوی ایمان راوړي یعنی هیرس پکې دقه دی چې ایمان راوړي الله ته اوس دلته وایي که ته ډېر هیرس نه کې او په مخه دا غمونه کې نو که یو سورنګ په ځمکه کې ځان له جوړې یا اسمان ته پوړۍ ږدې یو ته یو نښه راوړه ځه دا خو نشي کېدی خو دا د تسلۍ دپاره خلک وایي کله ناکله ته چاته غوسه شي که نه یا چاته نصیحت کې او هغه غواړي چې لکه دې نور غلی شي صبر شي نو خلکو ته په آخره کوي ځکه کولی شي یوې که کولی نه شي خو د دې لپاره چې توته چې دا نه شي کېدی صبر وکړه دلته مطلب دا دی چې ته ځان مه غمجنه کوه نښې به په خپل وخت راځي او چې کله الله وغوښته ولو شاء الله لجمعهم على الهدى او که غوښتی الله خامخا را جمع کړي به وي دوی په هدایت یعنی الله داسې هم کولی شوه چې دا ټول خلک یې په هدایت را جمع کړی وی خو بیا د امتحان څه فایده فلا تکونن من الجاهلین بس مه کېږه ته د ناپوه خلکو نه انما یستجیب الذین یسمعون یقینا خبره مني هغه کسان چې اوري والموتا یبعثهم الله او مړي روچتی به دوی لره الله ثم إليه يرجعون بیا به خاص هغه ته واپس کیږي معنی دلته دا ده چې اے پیغمبر خبر خو هغه څوک اوري
خبر هغه څوک مني چې اوري. او د دې مشرکانو مثال د مړو دی، مړی خو رسنه خبره چې او قبر کې پروت دی اوري خو هغه نه. ها مړی الا هغه ځایونو کې اوریدی باندې مخکې خبره شوې ده. عامو درسونو کې هم کاري تفسیر درس کې ورته کسې اشاره شوې بعضو وختونو کې. نور مړی خو نه اوري، مړی خو دنیا نه یار ختم شو. نو دلته الله رسول صلی الله علیه وسلم ته وایي چې زړه مه خفه کوه، د دوی په زړونو په غوږونو الله مهرونه والي دي. دا خبره پرون بیان شو، وجعلنا علی قلوبهم اکنه، د دوی مثال د مړو دی. خدوی مطالبه کوي ګوره، وقالو وی دوی لولا نزل عليه آية من ربه، ولنا نزل ولیکیږي په ده باندې نخه د طرف د رب ددنه. قل ورته ووایا ان الله قادر على ان ينزل آية، یقینا الله قادر دی په دې چې نازله کړي یوه نخه. ولكن اکثرهم لا يعلمون، مگر ډېر د دوی نه پوهیږي. جواب ور دا ورکه چې دا الله خو طاقت شتي چې هغه نخې راکوزي کړي، خو ستاسو د مرضۍ مطابق خو به نه رالیږي. کله چې الله وغوښته او چې څنګه نخې وغوښته هغه په دې قادر دی، نخې رالیږل الله ته څه دي؟ ځکه اوس د الله قدرت ګوره ذکر کړي چې دې رب ته نخې رالیږل څه دي. وما من دابة في الأرض، او نشته هیڅ زنده سری په ځمکه کې، هر قسم زنده سری چې په ځمکه کې ګرځي. ولا طائر يطير بجناحي، او نه مرغۍ چې الوزي په وزرو خپلو سره. الا امم امثالكم، مگر ډلې دي ستاسو په شان. یعنی یوازې انسانان په دنیا کې نه اوسي، یا پیریان. الله وی ډېر زنده سري او مرغان د تاسو چې نه چې الوزي رالوزي، په دې کې ستاسو په شان ډلې دي. دا یو مخلوق ته دې ته سوچو کوي. ما فرطنا في الكتاب من شيء، نه دې پرېښی موږ په دې کتاب کې څه شی. یعنی هر خبره الله رب العزت ته معلومه ده او لیکلې ده. ثم الى ربهم يحشرون، بیا به خاص رب خپل ته دوی واپس کړی کیږي. معنی دلته دا ده چې د الله خو پراخه علم او طاقت ده. ګوره الله رب العزت وایي چې په دې ازمکه کې چې کم مخلوق هم دی زنده سره، او دا کم مرغان چې الوزي راولوزي، د دې ټولو رزق په الله باندې دی. بیا الله وایي چې امم امثالکم، دا مخلوقات دي جدا جدا ستاسو په شان ډلې ډلې دي. الله دې ټولو د احوالو نه خبر دی. دوی څه ته ضرورت لري څه ته نه لري هغه الله ته پته ده. د دوی رزق د الله په ذمه دی. نو چې کوم رب داسې پراخه علم او قدرت والی دی، دته نخې راښکاره کول څه ګران دي؟ نه دي ګران. والذین کذبوا بآیاتنا، او هغه کسان چې دروغجن ګڼي آیتونه زموږ. صموا وبکموا فی الظلمات، کاڼه دي او ګونګیان دي په تیارو کې دي. اصل دا وجه ده. الله وی دوی چې نه مني کنه، نو دوی کاڼه دي، دوی چاړاګان شوي دي، ګونګیان دي، په تیارو کې پراته دي، په تیارو د کفر کې. من یشاء الله یضلل، هغه څوک چې وی غواړي الله هغه لره نو ګمراهی کی. ومن یشاء یجعله علی صراط مستقیم، او هغه څوک چې وغواړي الله وګرځي هغه لره په لاره نیږه، یا وګرځي هغه په نیږه لار. هدایت هم د الله په لاس کې دی، ګمراهي هم د الله په لاس کې دی. ها دغه شان اوس الله رب العزت په بری طریقې سره دوی له یاره ورکوي. دا صورت ماته اوس ته پرون وي مکی صورت ته واضح دی. داسې دومره پټو معنو والا او ډیر تفصیل طلب خبرې پکې نشتی. قل اوایا ارأیتکم، خبر را کی ماتا. ان اتاکم عذاب الله، کراشی تاسو ته عذاب د الله. او اتتکم الساعه، یا راشی تاسو ته قیامت. خانو دوی پر دوانو پوری ٹوگی کئی کنا اسے پوری کہ
قیامت پوری و عذاب پوری نورتو اکا رایشی اغیر اللہ تدعون ایا غیر دا اللہ نرا بلی تاسو بل سوچتی چی بیوتا چلو وای ان کنتم صادقین کہی تاسو رشتینی بل ایاو تدعون بلکہ خاص اللہ لرا بلی تاسو هذا دا اوی طریقہ وا مکی مشرکا قرآن کی بزی پزی رایشی چی کلو بی سخت رالا نبی بی سرب چکی چاہتا ہوئی اللہ تبی وای و سخت کی بے چکی صرف اللہ تو والی ہاں راحت کی بے شرک کو او دا سخت کی دا دوی چکی صرف اللہ تو وال دلیل لے پا دی چی دویم دا خبر منلا چی دا نور بوتان بوتان چیلی دا من اسی پر جوڑ کے لی دی نور چی دا سخت نمانگ را ویستیشی و برست کولیش آگا کا عرش والا رب تی دلیل پی داری چی صرف پا سخت کیا تا چکی ہوئی نزک دلتا ہوتا سوئی بل ایاہو تدعون بلکہ خاص اللہ را بلیتا سو فیکشف ما تدعون ایلی نلری بکی آگا تکلیب چیتا سوئی را گواری آگیتا انشاء کو گواری آگا و تنسون ما تشرکون او ہیر شیتا سوئی آگا چیتا سوئی شرکان جوڑوئی دا آگا سا یعنی آگا بوتان تا سوئی ہیر شیتو و صلی اللہ رب العزت و دیر روان عید کی خپلے و طریقہ بیانی اگدہ چا اللہ ویما دیر انبیاء ریگلی دی مخیستانا او دیدگا قومون صلی اللہ ویزما طریقہ دعوی چی دیدگا خلق ما پا تکلیفونو کی اختکڑیو چی کیدی شیردی دیلہ سپدوی کی سرشی عجزی راشی دا اللہ یو طریقہ دادا لکہ یو قوم دے نافرمان دے نصیحتونو پہ اثر ونکو نو یو طریقہ دا اللہ رب العزت دادا چی پتہ بندی سخت راولی کی دیشی دی سخت دلاس دے وپشی جاتا اللہ تا واللہ یا قدیسی بدبخ خلکو چی سر دی سختو دا گویا غزون خسخ شو واللہ تا وپس نشو وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَىٰ أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ او یقیناً لگری دی منگ رسولان دیر امتونو تمخکستانا فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ بس ونی والمنگ اگوی بتکلیفونو دا مالو بتکلیفونو دا بدنک لعلهم يتضرعون دی دا پارچ اگوی اجازیوک نو فائدل تداروتا چی دا سخت امتحانون اللہ دیر پر رولی چی من کیا جزی راش در اللہ رحم دی تا صبح اوری او اوری دلی ممی دا علماؤنا چی کل علی سے عذاب راشی پا امت باندی ناغوی اکثر پا تقریرونی کوئی وی وی دا اللہ رحم دی من گرا بیداری من تاوی چی راویخ شی نا اللہ دا سخت کل دیر پر رولی یو کرن تالا در کی جی پاس گورے پا غلط روانی در اللہ رحم دی فلولا اذ جاءهم بأسنا تضرعو بس ولی نوا کل چی راگے دویت عذاب زمان چی عجزی کڑے وے عجزی ولی نکول اللہ وی یعنی تعجب دا گوی در زلو پا دی سخوالی قسم قسم سخت پرالی عجزی اگوی ونکر ولكن قست قلوبهم مگر سخ شو زړونه دا غوي خبر نه نو تو په سر کې شي کی د زمنګ دي خلکو کی می باز کړي سیلاب راشي زلزله راشي طوفان نشي باز دغې نه مسخره جوړه کی په زید دې چې الله ته واپس شي وجاړي توبه وباسي چې الله ګناونه زمنګ ډیر شي دې بده دې عذاب نه مسخره جوړه کی جوړه خسخ شي وزيّن لهم الشيطان ما كانوا يعملون او خيستكري دي دويت الشيطان اغا عملون چي دوي بكول دم دير لو امتحان دي چي شيطان تا تستا بد عمل خيستك امتحان ولي دي غط نشي چي بيشي مغو دام غط ها پریدی بینا
امتحان ده شو چې کله ته عمل خسته شو به ته پریدي نه پریدي. فلما نسوا ما ذكروا به نو هر کله چې هیر کړو دوی یا هیر کړی دوی هغه خبرې چې نصیحت ورکړی شوی دوی ته په هغې سره یعنی وحي هغه دوی هیره کړه دغه قوم. فتحنا عليهم ابواب كل شيء نو راکولاو کړې موږ په هغوی باندې دروازې د هر شي. دا اوس د الله بله طریقه ده رانیوو او دا ډېره خطرناکه طریقه ده ډېره د یېرې ده ځکه سړی په ځان نه پوهېږي. ګوره هغوی د الله سره دشمني وکړه او الله سې جر وکړو هر نعمت ور الله ورکړو. بار بار موږ دا خبره بیانو دا حدیث کې راغلي چې سره د نافرمانیانو الله هر څه درکوي نو سوچ وکړه ګورئ حتى اذا فرحوا تردي چې خوشحالي وکړه هغوی بما اوتو په هغه څه چې ورکړی شوي ورته. اخذناهم بغته راونیول موږ هغوی ناڅاپه. فاذا هم مبلسون بس په دغه وخت دوی ناامیده شو ناامیده شو د هر څه نه د بخنې نه د رحم نه د عمل نه د واپسۍ نه قصه لاړه ختمه شوه. فقطع دابر القوم الذين ظلموا بس پریکړې شوې جړلې د قوم هغه چې ظلم یې کړی و لوی ظلم یې څه کړی و کفر یې کړی و الله وي ما ولې جړلې ختمې کړې. والحمد لله رب العالمين او ټول صفتونه د کمال خاص الله لره دي چې پالونکی د مخلوقاتو دی. د دې نه دا فایده مروته چې د دین دشمن چې هلاک شي نو دا د مؤمن د پاره د خوشحالۍ خبره ده. قل ورته ووایه اوس په بله طریقه ګوره. قل ورته ووایه ارأیتم خبر راکئ ماته ان اخذ الله سمعكم وابصاركم که واخلي الله غوږونه ستاسو او سترګې ستاسو وختم على قلوبكم او مهر ووی په زړونو ستاسو من اله غير الله سوک دې اله سوا د الله نه یاتیکم به چې راولي تاسو ته دغه نعمتونه څوک شتي بل ګور الله څومره مهربانه دی مهرباني څه ده بارك الله فيك یعنی هغه خپل دشمن چې هغه ورسره برخدار جوړی او دا ګوره هغه ګناه دی چې الله یې بخښي نه بغیر توبې نه هغوی ته الله په قسمه قسم طریقو سره دا خبره واضحه کوي چې دوی توبه وباسي اوس په دې طریقې سره پوه کوي. دا زموږ دپاره فایده منه طریقه ده ګوره موږ له هم سوچ په کار ده دا کوم نعمتونه چې الله رب العزت موږ له راکړي دي او موږ یې د الله په نافرمانۍ کې استعمالو که درنه الله والي نو څوک شته چې موږ له بیا راکړي. پرون ما کته د شپې یو خبر دا چریدو اخبارو کې چې یو کسو انګریزو او پرون مړ شو او هغه د شپږ کاله د هغه عمر و چې د هغه دې لاندې بدن کار پرېښود او سر نه لاندې څه بیماري پرې راغلې وه او خصوصا د پړپوسانو یې کار پرېښود نو د لاندې بدن یې بېکاره نو هغه وخت کې ډاکټرانو دغه انګریزانو خو دنیا کې خصوصا ټکنالوژي کې ډېر ترقی کړې ده او هغه علمونه چې هغه پوښا د مسلمانانو هغه هغوی پکې ترقي وکړه او موږ ورته نینداري کوو نو هغوی یو ماشین جوړ کړی دی چې هغه د پړپوس کار ورکوي خو داسې ماشین دی چې دی پکې پوره دننه پروت شي نو دی پکې دننه څه ولاړ شي سر بهر دی بس دې ځای نه بهر دی نور لکه کپسول نه کپسول کپسول ګولۍ دګې دګې دننه سړی دننه کې او سی پی سر بهاري او سبحان الله الله پاک ماشین هغه ژوندی ساتلی وه پړپوسان خو نه وو د هغه خو دقې باندې به ورته هغه ساده کېده په دقې کې پروت نور څه نه وو ډکې میچازي تشي میچازي که څه کېږي هغه سیسټم دننه دی او شپږ کاله عمر و چې هغې ته ورننوت او اویا کاله دی ژوندی و نو شپږ اویا کاله عمر کې پرون مړ شو. اسی ما سوچ کو گوری چی منگ سمرا نا شکریو دا اللہ دا نعمتون چی شکران تا پوسی کو یہ دمرا پر یا دون شورو کو
لکه الله چې له سره موږ سره څه احسان نه یې کړی، یوازې دروغ بدن ته وګوره. بله ده، دې ته مې سوچ لاړ چې الله یې نه کوي والله که دا ټوله دنیا راجمع شوې کړي، چې د ده دا پړپوسان الله ربالعزت نه برابروي، نو دا ټوله دنیا چې راجمع شي ده له داسې پړپوسان نه شي جوړولی لکه څنګه چې الله جوړ کړی. سره د هغه ټیکنالوژۍ، سره د دې چې انګریزان وایي کوم جي ته لاړو او دی وکړو او دغه یې وکړو، پیسه او سرم ده او ټیکنالوژي او سرم ده، زور او سرم ده او دماغ او سرم دي، جوړ دي کیزا نشي جوړول. نو دغه سوال دلته دی که الله دنه دا غوږونه واري، که الله دنه دا سترګې واري او په دې زړه دته مهر ووي، نو بل څوک شتي چې بیا دله غوږونه در کړي، سترګې در کړي او دا زړه دله کولو کړي. انظر كيف نصرف الآيات، اقول السنق بيانو دويت آياتنا ثم هم يصرفون بياتو يولي داغينا، يعني تعجب دي دري دمر واضح آياتنا دو يولي. قل أرأيتكم توايا خبرنا كيماتا إن أتاكم عذاب الله بغتة أو جهرا، كراشي تاسو تعذاب دا الله ناسا بياخ كارا. بازو دي سويري دي کراشی عذاب د الله بغتتن د شپې او جهرتن یا د ورځې، ښکاره مطلب د ورځې. هل یهلکو الا القوم الظالمون، نه به تباه کیږي مگر قوم ظالمان. معنی دا ده، پوره خبره دې شه ده چې که راشي تاسو ته عذاب که د شپې راځي او که د ورځې راځي، څنګه به دې ځان خلاصوي؟ څه طریقه در سره شته چې بیا دې ځان خلاص کړي؟ نه، هر چې ظالمان دي نو هغوی لپاره خو خلاصی نشته، خو به تباه کیږي. الله رب العزت پیغمبر ته وایي چې بس ته دقه بیان کوه او دقه د انبیاو کار دی. وما نرسل المرسلین الا مبشرین ومنذرین، او نه دي رالیږلي موږ رسولان مگر زیری ورکوونکي او یره ورکوونکي. بس نور هدایت چا په لاس کې؟ الله په لاس کې. او که چېرته هدایت د انبیاو په لاس کې وي، یعنی دې لارې ته راړول، د نوح علیه السلام یو بچی به کافر نه، دغه یو ښځه به د مشرکانو ملګری نه، د ابراهیم علیه السلام پلار به مشرک نه. نو د انبیاو وظیفه ده یرول او زیری ورکول. بس فمن آمن و اصلح، نو چا چې ایمان راوړو او نیک عمل یې وکړو، فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون، نو نه به یې سیره په دوی او نه به دوی غمجنه شي. دا هغه دي چې د پیغمبرانو یې منلی ده. والذين كذبوا بآياتنا، أو أغلق سانشي دروغجني وقرن الآياتنا زمن، يمسهم العذاب وبرسيكي دويت عذاب بما كانوا يفسقون، بسبب دديك دوينا فرماني كولا. دا مشركان وقسم قسم متالبي كتب رشتا پیغمبر ويدا پلاني غرد سروكا، كلبا وتوي كتب رشتا پیغمبر ويدا غرونها لدي مكينة ختمكا، کله به توی ستا به باغونه وی، ستا به خزانې وی، ستا به دا وی، ستا به دا وی، دا ته څنګه پیغمبر یې؟ قل اوایا لا اقول لکم عندي خزائن الله، نه وایم تاسو ته چې ما سره خزانې د الله دي، یعنی ما کله دعوه کړې ده چې ما سره خزانې دي؟ که دا دعوه مې کړې وی نو بیا به تاسو ویلی وی چې تا سره دا نشتی، تا سره دا نشتی. نو هغه خو دعوه سیم د څه کړې ده؟ چې ما دعوه سیم دا کړې چې ما ته وحي کېږي، بس الله راله خبر راکړی. ولا اعلم الغیب، او نه پوهېږم په غیبو باندې چې تاسو تپوسونه کوئ چې سبا به څه کېږي او هلته به څه کېږي دلته به څه کېږي، نو ما خدا نه دي ویلي چې زه په غیبو پوه یم. ولا اقول لکم انی ملک، او نه وایم تاسو ته چې زه فرشته یم یا زه ملائکو کې یم، ما خدا خبر هم نه ده کړې. نو ستاسو دا مطالبې ټولې څه دي؟ بې ځایه دي. ان اتبع الا ما يوحى الي، تابیداری نکوم مگر د هغه چې وحی کیږي ماته. زما خوشیم ته کار چې الله راته څه ویزی کوم، نو فایده پیغمبر سره هم گنجایش نشتی چې د وحی نه علاوه د بل څه تابیداری وکړي. نو زما استا سره پکې دا گنجایش د کوم ځای نه راغله چې زه خیر دی مولا او کتاب او قوم او پښتو او ژبه او عادت؟ نه، تابیداری صرف د څه؟ ده وحي. ما يوحى أغسج وحيكي.
قل هل يستوي الأعمى والبصير توا آية برابر دي رون وليدون كي تبوز توك رون چه پدي واضح خبرو نبوئي لدون كي چه الله پوکڑ ده بصيرت ولور کڑ ده دتوان برابر دي ندي برابر افلا تتفكرون آية بسوچ نکوئي تاسو وس الله رب العزت پیغمبر ته وی چې تدې سکا روکا د مشرکان ک منیستا او ک نه منی دغه د زدیان دی نو ته دعوت او بیان مپری د بیان او د قران دی مؤمنانو ته دی پیروا ځکه چې مؤمنان خو ته فائدہ لی کنه ک مشرک ته فائدہ علی او ک نه علی مؤمنان ته هر وخت فائدہ اخلي اصل کی دی کدنه د تسلی پر چلے چی پیغمبر ته یوازی نی او په دې خبره ځان مخ ختمه وا چې ستا چاونه منل نه شتي مؤمنان کنه منل دا غوی ته بیان هو وانذر به او یره ورک په دې سره پس سره په دې قران سره په دې وحی سره الذين يخافون ان يحشروا الى ربهم اگر کسانو ته چیریږي د دینه چې مخامخ بکړې شي دوی خپل رب ته ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع نبي دويلر سوا دالانا سوك دوستو نسفارشي ويرو داخلك اكم جي داخرت نيري او پا آخرت كي بقول انا دوستاني و نسفارشي يعني نسفارش دي آخرت كي خود چا دا پارا نشتی کافران دا پارا نشتی مشرکان دا پارا نشتی لعلهم يتقون دي دا پارا چي دوی كي تقوى راش يروه دي دا پارا يعني دا يري دا فايدة دا يري ورکولو چي انسان كي سراشي تقوى راش ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي او مشرع آغا كسان چي رابلي ربخ بل سباو بيگا يريدون وجه اغوار يغوي مخدال الله دې شان نزول لري چې مکه کې مشرکانو خصوصا مشرانو دا خبره مو کړه وی موږ به دې سړی سره په بیٹک کې او مجلس کې نه شوې خو مشکل لري چې دې سره ټول په قیران ملنګان نه جمع شوي کمزوري د مال او د نسب نه نو موږ دلته څنګه کینو نو کچرته دې دا کمزوري لک ساتله وشړي نو موږ به راشو دې سره به خبره وکړو من بعد سر کینو الله دای تر ولیکو نبه شړې هغه کسان چې سار ما خام الله را بلی غواړي هغه مخد الله یعنی لټي رضا د الله او غواړي د چې الله دې زنه ته نصیب شي ته به دوی نه شړې د دې دا فائدہ وروته چې د مؤمن په مجلس کې دا فرق نه کیږي چې دا غریب دو دا مالدار دا کمزور او دا زور ورد ادې سره خلک ټول یو شی فرق چې راځي هغه سل په تقوا راشي ما عليك من حسابهم من شيء نشتی په تا باندې د حساب د دوی نه څه شی و ما من حسابك عليهم من شيء او نشتی د حساب ستانه په دوی باندې څه شی یعنی نه ستا په زیمه حساب کتاب د دې غریبانو نه تا سره کینی او نه د دوی په ذمه ستا حساب دی چې درغلي دي په دوی به تا سره نه شي او دغه شان خبره نوح علیه السلام هم کړې وه را به شي انشاءالله سورة هود کې ان حسابهم الا علی ربی هغه ته مقوم دا ویلي وي دا کمزوري د سره نه شي او دا د هرې زمانې د او د هر قوم د نافرمانه خلکو دا خبره وه چې ولې د دې پیغمبر سره غریبانان نه شي ناغو تم دا ویلو چې کدا غریبانان دی او کار څنګه دی دوی حساب کتاب د الله په ذمه دی که زه دوی وشړم الله به مې راونیسي چې ولې دي شړلې دي فتطردهم فتكون من الظالمين نو که ته وشړې دوی نو شی به د ظالمانو نه وكذلك فتنا بعضهم ببعض او دغه شان امتحان کوو موږ بعض د دوی نه په بعضو سره اس اللہ حکمت ذکر کی چی دام دا اللہ دا امتحان طریقہ دا دا غریبانان او مالدارا دا یو بل دا پار امتحان گرزا ولی دی
دیو بل دا پار سنگا لکه اوس غریبانان ایمان راوڑی آسانه زکه چلتا غریب تا مخی تا وزرونا دیوالونا دیر نی نو دی زر حق منی نو دا امتحان شو چا دا پارا مالدار دا پارا دی سی ها یعنی منگ پوانی شو دا کمزور پوشو منگ اخیاران پوانی شو دا پوشو دا داغ زمانی نافرمان خلقو میری دا وسم ہوئی نو دا غریب امتحان شو چا دا پارا مالدار دا پارا خا مالدار راو لگی دا غټ خلک راولېږي اکثر د دینداری د لاسه د کمزورو له عذابونه ورکوي تکلیفونه ورکوي نو هغه امتحان شوی دی نو الله بعض د بعضو دپاره امتحان ګرځولی دی لیقولو دې دپاره چې ووایي دوی د کافران دا مالداره سرکشه اهؤلاء من الله علیهم من بیننا دا کسان احسان کړی دی الله په دوی باندې د منځ زموږ نه یعنی ایله بلا الله احسان کونو په دې دومره غټو خلکو کې صرف په دوی کو نور څوک نو الیس الله بأعلم بالشاکرین آیا نه دی الله ښه پوه په شکر کوونکو باندې یعنی الله ته پته ده چې څوک د احسان حقدار دی او څوک نه دی دا د مال او د غریبۍ سره خو تعلق نه ساتي وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا أو كل تراشي استخوات أغا كسانتي إيمان لريب آياتون زمن دا مؤمنان كغريبانان دي أو كمال دار دي شربنا فقل سلام عليكم نطور توايا سلامت يا دي بتاسو باندي معنى دا چه دوی تدير گرم هر کلے كوا او ورتوايا فقل سلام عليكم ورتوايا سلام دي بتاسو كتب ربكم على نفسه الرحمة لازم کړی دی رب ستاسو په نفس خپل باندې رحم کول زیری ولا ورکوه هر کله وته وای او بیسوکا زیری ولا ورکا چې ګوره الله توبه قبلی الله مهربان دی دې سره به مؤمنان خوشاله شي او کچانه سکوتای شي الله ته به واپس انه من عمل منکم سوءا بجهاله چې بشکا چاچی عملو کو ستاسو نه بد عمل په ناپوهی سره مخکې ناپوهی موږ وضاحت کړی ثم تاب من بعده بیا توبه وباسي وروستو د دینه واصلح او عمل برابر کی فانه غفور رحیم نو بېشکه هغه بخونکی مهربانه دی دا دې مؤمنانو ته ووایه وكذلك نفصل الآيات او دغه شان تفصیل سره بیانو موږ آیتونه ولتستبين سبيل المجرمين او د دې لپاره چې خخ کار شي لار د مجرمان یعنی پیغمبر صلی الله علیه وسلم لګیا دی د مشرکانو سره دا وضاحتونه کوي او کوي دیار لسکاله به مکه کې سوال داری چې د یو خبر بار بار کوي یو خبر توحید دي سو توحید دي سو شرک دا او دا او الله بندگی او کوي ولا خبر او من الله دا من تفصیل سره چې دا خبر کو کنه د دې لپاره کو چې د دې مجرمانو د الله خوازه شي سباله څوک دا ونوي چې لکه دوړه په پرتو او زه په پوه نه شو نه نه دومره دې ته بیان کړ چې ته به خبره خپو شي نو زمونږ د لپاره فائدہ دادا چې موږ بم عقیده توحید د شرک نه یرول دا د مرګ پوری کوو دا عقیده مسئله دي چې وخت راتلی شي چې پرېږدو نه بل بنیاد عقیده دی نو چې په مخه بیانو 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 نو یو خو مغاړه ازادي کړه بل لار د مجرمانو لار د مؤمنانو دا به څه شي ښه به ښکاره شي ښه به ښکاره شي ښکاره خو د خودي ډېر بیان سره به ښه ښکاره شي ښه او د مشرکانو سره خبرې روانې وي نو هغوی به په منځ منځ کې پکې رسول الله سلم ته پیشکش دا وکړو وی ګوره سختي مه کوه ګزاره به وکړو ته زموږ د دې بندګي کوو موږ به ستا د دې کوو قل ورته ووایا انی نهیت ان اعبد الذین تدعون من دون الله
یقینا زمن کړی شوی ام د دینه چې بندگی وکم د هغه سچ را بلی تاسو سیوا د الله نه زه خو الله سپا من کړی مانه دا موږ سره به کیدای نشي کېدی چې خیر دی ها لگ او کشوک دی سی وی چی پورا کال الا یو ورس من بدا اللہ بندگی کو یو ورس پکی دا بوتانو نی شکی دے یو اللحظہ یو اللحظہ والعیاذ باللہ جی چا غیر اللہ تا سجدہ و لگو رو داغ بندگی کو رو یا دا قیدے شو جی دا معبود دے دی سر دے کافر کی قل لا اتبع اهواءکم توایا زت تابیداری نکوم د خواهشات استاسو دا حدیث خو نه لري چې استاسو سوای او سغواړي یوزو باغې به سره وانیګم قد ضللت اذن یقینا گمرا به شم زه په دغه وخت و ما انا من المهتدين او نه به مزه د هدایت موندون کنا کله چې کله ز استاسو د خواهشاتو تابیداری وکم قل اوایا انی علی بینه من ربی یقینا زه په ښکاره دلیل یم د طرف د رب خپل نه وکذبتم به او دروغجن ګڼئ تاسو هغه نو عیب خو په تاسو کې دی ګنې الله وی ته وته ووایه چې زه خو په ښکاره واضحه دلیل یم په هغې خو د عقل خاوند پوهېږي هغوی به مذاق شروع کړو وی دا ته چې کوم عذاب یادې چې عذاب به راشي عذاب به راشي که ته رښتینی رایې ولا ځه چې ستا د عذاب هم پته ولګي ما عندي ما تستعجلون به نو نشتی ما سره هغه عذاب چې په تادۍ سره غواړئ تاسو هغه زما په لاس کې خو نه دی د پیغمبر کار مخکې ذکر شو که یېره ورکول دی د عذاب نه یې وهېرولی عذاب راوسته خو د پیغمبر په لاس کې نه دي ان الحکم الا لله نه دی اختیار مگر الله لره دی یقص الحق بیانی حق وهو خير الفاصلين او هغه غوره دی د فیصله کوونکو نه یعنی یو ورځ به دا فیصله وشي او الله غوره فیصله کوونکی دی قل اوایا لو ان عندي ما تستعجلون به که چېرته ما سره هغه څه چې په تادۍ سره غواړئ تاسو هغه څه شی عذاب که چېرته زما په لاس کې وی لقضي الامر بيني وبينكم خام خاف سلب شي و د خبري په من زما په من تاسو کی که زما په لاس کې خو پټه کمی د باندې را وستو چې قصه مې د لخت مکړه خو زما په لاس کې بوله والله اعلم بالظالمين او الله خپو دې په ظالمان معنی دا چې الله پوه دې کله د عذاب را وسته مناسب دي کله نه دي په چا به راولي په چا نه راوځه کار د الله او ناشنا علم دې د الله سره نه ذکر هغه علم بیانوي وعنده مفاتح الغيب او دا الله سره چابياني د غيب ودي نو چې چابياني د غيب د الله سره دي نو دم د غيب خبره ده چې عذاب به کله راځي او دغه علم د الله سره دي لا يعلمها الا هو نه پوهېږي په هغې مگر صرف هغه الله ها الله دا کوي کله چې دک غیب دا غی نه بس خبرې هغه خپلو بندگانو ته وښیي چې هغه انبیا دي رسولان دي ویعلم ما فی البر والبحر او هغه پوهېږي په هغه څه چې په وچ او دریاب کې دي وما تسقط من ورقه او نه راغورځېږي یو پاڼه الا یعلمها مگر پوهېږي الله په هغې یو پاڼه چې له ونې نه راولېږي که نه الله په هغې پوهېږي ناشنا علم د الله دنیا کې څومره ونې دي او بیا د دې ونو نه چې څومره پاڼې راولېږي او په کوم ځای کې راولېږي الله رب العزت یې ټول علم شته ولا حبة في ظلمات الأرض او نه پریوزي او دانه په تیارو د ځمکه کې یو کس راولګېدو دانې وکرلې فصل کری دانې ورواچولې ښه کړې په تیارو په دې ځمکه په دې تیارو کې چې دانه پریوزي ولا رطب او نه لون شیز ولا یابس او نه وچ الا فی کتاب مبین مگر په کتاب کار کیږي دا ټولې خبرې د الله په علم کیږي نو زمونږ د ناسته دلته الله ته د دې دپاره چې الله زمونږ نه راضي شي او په دې مبارکه میاشت کې الله ته زمونږ د دې هر څه پته ده
دستاسو لدى قدر پارا غمجي شوقم خديرش کم رب چی پا آگا دانا خبر دے چی آگا دا زمکی پا تیارکی پرتا دا زمان استاد حال او دا زرن او دا ناس دا دین نئے خبر نو نیتون اخبر خالص کئی چی دا کوشش او محنت رن روڑی پا آخرت کی دا با آلے کی چی زمان نیتون خالص شی بلا چې عمل ته چرته د عجب په نظر ونه ګوري چې زه څوک یم وهو الذي يتوفاكم بالليل وخاص الله غزات ته چې وده کوي تاسو په شپه کې دا خبر ما کوم ځای کې ذکر کړی و يتوفاكم بالليل عیسی علیه السلام په واقعه کې اني متوفيك الله عیسی علیه السلام ته وایي اني متوفيك نو څوک وایي چې یاره دا خو دینه مراد مرګ دی نو دا خبر ذکر شی و چې خوب ته هم مرگ ویل کیږي دا وړکی مرگ دی او دا مرگ رور دی نو مرگ نور سی ویعلم ما جرحتم بالنهار او پویږي په هغه څه چې کوئ یې تاسو په ورځ کې ثم یبعثکم فی بیا الله تاسو راپاسئ په دغه ورځ کې لیقضا اجل مسمى د دې د پاره چې پوره کړی شي نیټه مقرره نیټه دې سي شي د مرګ نو ځکه موږ راپاس یو ورځ به راپانه شو یو ورځ به راپانه شو هغه به عجیبه خوب وي چې سړی اوده شي او راپاسي د منکر نکیر مخې ته سړی په دې انتظار وي چې زه به کار در پاسم زه به مانځه در پاسم زه به چکر در پاسم زه به ډاکټر خواله ځم زه به دا کوم زه به دا کوم در پاسي امتحان ته مخامخ شي نو چې وده کېږي دې ته پکې سوچ کوئ چې دسې هم کېدی شي دا خو نیټه پاتې ځکه موږ راپاسو یو ورځ به ختمه شي دا کیسه ثم الیه مرجعکم بیا خاص الله ته واپسي ده ستاسو ثم ینبئکم بما کنتم تعملون بیا به خبر درکوي تاسو ته په هغه څه چې تاسو کول دې کې د الله قدرت هم بیان شو او اشاره دې ته څنګه چې ګوره الله تا د شپې مړ کې او سهار دې راپاسي او دا وړکی مرګ دی او دا هم مرګ دی نو دا رب په دې هم قادر دی چې په تا دا غټ مرګ راولي او بیا دې قیامت ته راپاسي ځکه چې دوی کېدی شي وو چې هغه د قیامت نه څه وو موږ کرو وهو القاهر فوق عباده او هغه الله زورور دی د پاسه دی په بندګانو خپلو د دې وضاحت پرون شوی چې الله څنګه د پاسه دی ويرسل عليكم حفظة او راليجي پتاسو حفاظت كون كي ملائك ده الله رحم هر انسان سر ملائك دي سر بار ده حفاظت تبار چه اغا بدلی گرا بدلی گرا بکو منزنو گی مازی گرا و سهر منزا کی ده الله رب العزت ده حفاظت تبار مقرر کری تی عرب شي بیا صورت صورت نم می ذهن نوتو صورت الرعد چې کله الله په تقدیر کې سری کلی نو دوی بیا خوش نور دې حفاظت کو تقدیر کې مسلې دې کله شي هغه بده ته رسی حتى اذا جاء احدكم الموت تردی چی کل راشی او تن ستاسو تا مرگ توفته رسولنا مرکی آگا لر ملائک زمان و هم لا یفرطون اگو اس کو تاہی نک دا پیو مثال شو کنو گورا ملائک اللہ مقرر کری چی دا حفاظتو کی خوچی مرگ را آگئے آگا ملائک تیا خوشو ویزی کچھ نیٹر پورا شو دلتا بلا فائدہ ویمڑی کی زمان ملائک اصل کې مرګ الله راوړي بیا دا ډیوټي ورکړې د ملک الموت لا او بیا د ملک الموت سره نور ډیر ملائک دي چې د مرسته کوي په دې کار کې نو کله الله وي زموږ ملائک کله وي ملک الموت کله وي مرګ راولم زه نو دې کې څه تضاد او ټکراو نشته ثم ردوا الى الله مولاهم الحق بیا به واپس کړی شي دوی الله ته چې مالک د دوی حق دی
ألا له الحكم خبر دار دا قد بار اختيار دي وهو أسرع الحاسبين أو غزر حساب كون كيدي. قل أوايا من ينجيكم من ظلمات البر والبحر سوق ديجي نجات در كي تاسو تدت يرود وجه دريابنا تدعونه تضرعا وخفيا رابلي تاسو أغب عجزي سرو ببطا رابش إن شاء الله نور زينكي چكال بدوي پا درياب كي وچفيب پرالي وغٹ غٹ چفيب وي سي چل بوكو دي الله تبا عجزي شوروك ندلت الله پیغمبر توي چي دوين سوالو کا سوک دے اغزاد چی کل پتا سو باندی دا سختی رشی که اگر دا وچی دو که دلم دید او تا سو بی اگر تا چگی وای او وای دا لئین انجانا من هادی کچری خلاص کرو اگر من دا دی مصیبتنا لنکونن من الشاکرین نخام خاشوب دا شکر کون کونا دا چگی بدوی والی گا یا روی که دی پر اللہ خلاص کن کنا نو دا بندگی با یک یوازی داغا کن بس نور ختم او داغا شکر بادا کن قل اللہ ینجیکم منها ومن کل کرب تو آیا اللہ بچکی تاسو دا دی مصیبتنا او دا هر غمنا یعنی دا دی مصیبتنا را تاو شبکر آگیری یوازی دا نا دا دین علاوه چی کم مصیبتون و غمونی داگی نو اللہ تاسو رو باسی ثم انتم تشركون بيام تاسو شركوي بوفا دي وپشي اخبل خبرينه دي کې زموږ لپاره دوه فائدې یو خو به د دوی د ټوغه نه کې چې کله غیر شنو الله له ترایات شي او چې کله راحت شي به د نه ییر شي د مشرکانو د پیخې به نه کې د خپل رب بندگی هغه پر راحت کیم او هغه به سخت کیم دانه چه مزدوری می او حالات می برابری جو بس بیا با دی جمعات ترسی با خوشحالی روانی و یو نیمه گنت مخ که بزو زکی چه حالات برابری جی خچه غریب شو تو توی پلانی منزله اخواشم منا منزله و منزله دی مزاله حیرانی چه دوڑه ایده کم زینه دا بس وی دیسی مزاله حیرانی چه دوڑه ایده کم زینه راوری دیوی درسو تقوه و دینو یعنی ده د دینداری موسم دی دا جیب دینداری دا موسمی دا خا لکه سنگ جرا میوی دا هر موسم خفلی میوی نو دا در تقوی موسم دی او کم موسم دا خا چی کل حالات برا بری دا غا موسم تا دی پروت نو دیسی بانا کوئی دوی ما دا یاد کا یاد کو یاد کا و بیارتم یاد کا وی اللہ بتا سو دا دی سختی نرو بسی و دا هری سختی دا دیکھ زمان دا پارا خوشحالی دا زیر هر سوک چیز ما دا آواز اترسی وقت پا یو سخت کی دا چی اللہ بتا دی سختی نرو بسی او دا دی نور نو خود تخو امید سات قل ورتو آیا هو القادر اگا اللہ قادر دے علا ایبعث علیکم پا دی چی راولی گی پا تاسو باندی عذاب من فوقکم عذاب دا بر طرف ستاسونا او من تحت ارجلکم یا دا لاندی دا خپو ستاسونا ورس پا عذابونو یرئی کدیس را خبر او منی اللہ گوری دا بری نماز عذاب را وستیشی اللہ دا لاندی نماز را وستیشی دیکی گوری زمون دا پارم یرانا دا خبر صرف دیسی ندا چی اللہ پا مشرکانو عذاب را وستیشی بس اللہ پا منگم را وستیش او یلبیسکم شیعا یا گڑ وڈ کی تاسو مختلف ڈلی ویدیق بعضکم بأس بعض او وسکی باس تاسو تا جنگ دا نورو نو دیکی سوق اسم عذاب ذکر شو نا دریق اسم ندی ہاں او احمد شاہ عذاب دا بری نا دلانی دا دو حساب کا دا دو شو پا ڈلو کی با تقسیم شی دری او یو بل سر با جنگو نا کاؤ نو معلوم شوا چی پا ڈلو کی تقسیم دا عذاب دا باز اگر من گڑت روایتم ذکر کئی چی اختلاف امتی رحمت زمان امت اختلاف رحمت
الله کوئی زبد باندې عذاب راول په ټولو کې به تقسیم کا او الله ر یو شي د شان یو بل به مسلط کما دا غټ عذاب دی غټ عذاب دی او حدیث کې دی شرعی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پیر دعا وکړه به وی صحابه کرامو ته وی ما د خپل رب نه درې خبرې وغوښتین او دوی راکړي او را نه کړه ما چې دا وخت چې زما په امت باندې به په ټولو په یو ځای قحط سالي نه راولي وی الله را لو منله بیا مې دا وی چې د دوی نه علاوه په دوی به څوک نه مسلط کې چې دوی کې نه او په دوی مسلط شي وی دا را لو منله بیا مې ورته وی چې یا الله چې خپل منځ کې د یو بل سره جنگ جګړې نه وي وی دا یې منه کړه چې نه دا به په دوی کې راځي نو د منځ کې د یو بل سره ورانېده دا ولې ډېر لوی عذاب دی وجه دا دی چې کوم کار دشمن نشو کولی هغه موږ کوو که نه لکه اوس یو مسلمان لګیا دی مسلمان وژني که په هر نوم یې وژني کافر د هغه خپل ملک نه نه راتو ما پسې چې زه یې مړ کولم راتلی نه شو ځکه چې هغه ته ډېرې منځ کې ورته ډېر خنډان وو هغه نه شي راتلی څنګه هغه دېخوا راځي دیوالونه دي وته خو اسانه په څه شوه چې هغه زما غرور راپاسېد او په ما یې ګوزار وکړو نو دا یو عذاب دی ګوره الله یې دلته ذکر کوي انظر کیف نصرف الآیات وګوره څنګه بیانو موږ آیتونه لعلهم یفقهون دې دپاره چې پوه شي دوی وکذب به قومک او دروغجن ګڼي دا قوم ستا دا څه نه دروغجن ستا قوم دروغجن ګڼي دا وحي قرآن وکذب به ستا قوم خو دې وحي ته دروغ وي وهو الحق او حال دا چې هغه حق دی قل ورته ووایا لست علیکم بوکیل نه یم زه په تاسو باندې ذمه وار نو ما کار ته رسولی لکل نبأ مستقر د هرې خبرې دپاره وخت مقرر دی وسوف تعلمون او زر دی تاسو پوه شي څه مطلب دی مرګ به پته ولګي خو خپل وخت دی عذاب به راشي خو خپل وخت دی قیامت به راشي خپل وخت دی هر څه به ته پته ولګي او زما استاد دپاره فایده خوشاله شه خوشاله شه لکل نبأ مستقر د هرې خبرې خپل وخت مقرر دی هر څه په یو ځای نه کېږي چې ما او تا په یو ځای هر څه غواړو صبر وکړه د هر شي خپل وخت دی الله به یې راکړي یاره که موږ په دې قرآن ښه پوه شو زموږ دا ژوند به ډېر د سکون ژوند شي موږ خو دا غواړو چې یا الله د اسمان کې سوری وشي یعنی نن چې زه اوده کېدمه فقیر ملنګ او چې سهار راپاسمه نو د دنیا هغه لس مالداران چې دي چې په هغو کې زما لیسټ کې نوم راشي او کس راته میسیج وکړي چې پلاني ستا نوم خو پای کې راغلی دی موږ دې څه غواړو د هر شي خپل وخت دی د رزق به ملا درکړي پراخ د بچي به ملا درکړي د ښځه به ملا درکړي د کور به ملا درکړي د هر څه به الله درکړي خو ته صبر وکړه د دې خپل وخت هغه وخت هغه دی کوم چې الله لیکلی دی ځکه چې هلته کیږي هغه څه چې الله په تقدیر کې لیکلی دي نه مخکې کیږي نه وروسته کیږي ها اوس الله بل ادب ښیي مؤمنانو ته او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې دا خلک دا مشرکان چې کله دوی په داسې مجلس کې ناستي چې بکواسات کوي او په دین پسې مسخرې کوي نو تاسو به ورسره نه کینئ خیال هم دی که نه کیدی چې چاته یادی سورة النساء کې هغه ورځ موږ خبره کوله چې الله وایي دا مشرکان دا منافقان زید کافرانو مجالسو ته او حالانکه په دې کتاب کې الله وایي موږ تاسو ته دا خبره درلېږلې وه چې نه به کینئ ذهن ته به راغلی که نه خبره دا ده چې الله ورته ویلی وه چې نه به کینئ ما تاسو ته هغه ذکر هم ویلو ما سورة الانعام کې به راشي وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا أو كلا تويني أغا كسان چه بحثون كي بآياتون زمانك
دلته د بحثونه مراد ماریزی دی بحث په باطلا مسخری ټوګي د الله په ایتونو کې کوي فاعرض عنهم نو مخ واړو د دوی نه د دوی خواله به نه ورشي. سورة النساء کې تفصیل ذکر شي چې دې سم جاری سره بزان لري سات حتى يخوضوا في حديث غيره تردي چې شروع شي په خبره بلکی ها کبل خبره به سید خو چې سو پوری خبره استهزاء په دین پوری بیا بل ورشي. وإما ينسينك الشيطان أو كچرت هيركستان شيطان شيطان دنه هيرك خبره انسان دي او دا خبره د ذهن نه او تولار کیناستو زال لو يس خبره نه دا خو فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين نو مكي نورستو دا نصيحتنا يا ورستو دا یاداش نه دا قوم ظالمانو سره چیرې تر عیده شوا بس بیا به نه کی. وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء او نشتي فاق كسانو چې ځان ساتي د حساب د دوی نه څه شي ځان ساتي د دوی د مجالسونه لکه اوس که څوک ده وي چیرې تاسو چې دا مجلسونه پرېښودو مؤمنانو ته ده وي دا خو به تاسو ګناهګار شئ او تاسو دغه مجلس ته ولې نه ورځئ او دا خو به الله تاسو را ونیسي. الله وایي د هغوی حساب د دوی په ذمه نه دی. ها یو کار به کې ولیکن ذکرا مگر نصیحت کول دي لعلهم یتقون دې دپاره چې هغوی بچ شي. که ورځي څه دپاره به ورځي؟ نصیحت دپاره امر بالمعروف نهی عن المنکر دې دپاره ورتلی شي. د دین علاوه به نه ورځي که څوک درته وایي چې ته نه ورځي او دا به څه کېږي او دا به دې شي وایي د هغوی حساب زما په ذمه نه دی او زما حساب د هغوی په ذمه نه دی. نو دې نه فایده راووته چې د بېدینۍ مجالسو ته عالم او داعي په دین یې تلی شي چې نصیحت ورته وکړي. وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا او پرېږده هغه کسان چې نیولی دی دین خپل لوبې او مشغله ځان دې لرې سات. وجه څه ده؟ وجه دا ده چې کله ته د هغه کسانو سره کښېني پاسي چې هغوی ته دین مسخره ښکاري نو څه چل به وشي؟ تا ته هم دین مسخره ښکاره شي بل ایماني غیرت په دنه ختم شي بل ته د الله دپاره نه خفه کېږي. مونږ ګوره په خپل مور پلار مهین یو په مشرانو دې چې کېدی شي چې یو مجلس کې زموږ په مور پلار پسې خبرې کېږي او موږ به کینو نو چې ستا په دین پسې خبرې کېږي او ته په کښې ناستې دې ایمان له زه څه عنوان ورکړو دې ایمان له ستا په رب پورې مسخره کېږي او تا ډډه لګولې ده یاره دا حاجي صاحب ډېر خوش مزاجه دی زه څه ووایم ستا دې ایمان ته بیا په کار خو دا ده چې غیرت وکړی شي د هغه غیرت نه زیات چې ته په مور پلار کې مور پلار صحیح ده الله په مخ کې د هغه دین په مخ نو دې مجالسو کې چې سړی کښېني د هغه نه بې غیرته جوړ شي ایماني غیرت یې څه شي ختم شي. که خیال هم کړی ده چې سړی دیندار یې کوم وخت کې د دیندارۍ خیال ساتي دې ډېر جذبه کېدلې بېدینۍ دې مجالسو له نه ځي یو ورځ داسې وشي یو وته وایي زه ماړه ته راځه لږ سات کښېنه دې کښېن دا د ابتدایي او دا خبره به تاسو لیدلي یا کېدی شي بعضو محسوسه کړي دې کښېني نه زړه غونته کښې لکه طبیعت یې ګډوډې خو کښېني دې ځینې دروازه کولاو شو بل اوس بیا راشي لږ د هغې نه زیات کښېني او بیا ورو ورو د دې کسانو سره خندا او مذاق شروع کړي او جو څنګه او ته څنګه او ډک ډک خندل رورو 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 اگه ایمانی غیرت سه شو اختم شو و ما خبر سم خیال دی دیسی ده کنه ده دقشه نو خیال کوا ده ما معمولی دق معمولی یه ورستا پا دی غط دروازه در نکی اللہ دی منگ ساتی دیسی مجالی سونه و خلق کنه وغرتهم الحیات الدنیا و دوک کردی دی دوی جون دنیاوی ځکه خو یې د دین نه لوبې جوړې کړي دي کنه وذکر به
او نصیحت کو بدی قران سره یعنی خپل کار جاری ساته ان تبصر نفس بما کسبت چې تبا نشي او نفس په سبب د هغه عمل چې کړی دی قران دې پر بیانوا چې دا نفس ته تباهی نشي بچي ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع نشتي اغلر سوا د الله نه دوست او نه سفارشي وان تعدل كل عدل او كجرمانه ور كيد هر جرمانه لا يؤخذ منها نبشي اغسته يا نبا اغسته لكيجي ددنا دچانا يا مجرمنا اچي نمن اخرت كدي هر قسم جرمانه ور كي اغنا قبلي نوي يروا كي ديشي كده خبر اومن مطلب داد أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا داغ كسان دي چه تبا كريشوي دي پا سبب داغ كارونو چه دوی كري دي الله سر ظلم نده كري تبا شوي دي بما كسبوا نو يادكا پختانوي كنو اخبال عمل دلاري مال تجي سكيا قطع تميلاوي كي استا مرزي دا خو خياري خمانگ پی جنو چه حلال سے دیو حرام سے دیو فائدہ سکے و نقصان سکے سنگ جی دنیا بارکی لیگئے نو آخرت بارکی من خو خیارانیو خو سڑے زن پا زور قمقل کیا جدا خبرات لهم شراب من حمیم لدوی دا پار اسکل دی دا گرم اوبونا وعذاب علیم و عذاب درناک دے بما کانو یکفرون پا سبب دا دی چی دوی کفر کو وز بیا خبر دی تراری اگوی کوشش کی چی دا خبر زمان پس طریقہ سشی جوڑش جوڑی یہ پس کلت زمان دیدی بند ایک و کلو منگستائی لگے دیسی مثال ہے کس ہوئی چی دو لرگی با جوڑ کو یو بسر بے ہو لگو خو پلاڑ ہو پس بے ہو لگو نو پلاڑ دو لرگی لگی ادلت دویم دا کسی روانہ کردی قل ورتو آیا انا دعو من دون اللہ ایا روبلو سوا دا اللانا ما لا ينفعنا ولا يضرنا اغا سوك چه نفايد را كوليشي منغلو ننقصان را كوليشي كما قلان نهي تاسو يعني اتفاق تاو سر پا ديو كو چه كاني تا پريوزو دا چگو تاو كبر تا پريوزو وره تا اخو نمغلو فايد را كوليشي ننقصان را كوليشي ونردو على عقابنا او پس بكريشو پا پندو خبلو سمطلب ده ده ديننا بعد اذ هدانا الله ورستو دديني چې هدایت کومنګ تعالی نو اسی دا به کوم جو خيار توبي چې الله یو سړی ته هدایت کړی دی او دې بیا په پوند واپس کی د ګټو کړه کتا و تا و نو اوس ګور مثال و یعنی یو سړی دی د هدایت نه بعد گمراه شو دغه مثال کلذي استهوته الشياطين في الارض حيران پشان دهاغ چاشو چه غزار کرده یا غنر شیطانانو فی الارض پزمکه که حیران چه حیرانی لهو اصحابو یدعونه ده ده پار ملگری دی را بلی دی الالهدا نی غلارتا الالهدا اتنا نی غلارتا چه راش منگتا و رب بیاده تویم لفظی ترجمه صرف کافی نه دیگه کافی ده ما ترجمه وکړه پوه شوې تاسو لازم وضاحت غواړي د مثال څه مطلب دی ادي دا دی اگر که مفسرینو په نورو طریقو سره بیان کړي یو دا طریقه ده او دا واضح وضاحت دی دې مثال یو سړی دی هغه صحرا ته وتی دی الشیاطین نے مراد دلتے پیریان دی پیریانو دا سڑے قبضہ کو اکثر دی دا پیریان کم زی کنی ری دی شڑ از مکہ کی پا سہرہ کی دا سڑے قبضہ کو اوی تختو دا قافلین اویستو حیران اگا حیران دے چی دا سوش و دا سکی اولار چی شوا ارسطی گڑ وڑ شو له اصحاب يدعونه الى الهدى اتنا اقافلك ملغري اشتي اغوت تشي وي وي ني غل اردلت دا ني غل اردلت كودي خنه اواز لغي او نو تني غل ار معلوم
ده دا اصلي مثال له چې هدایت وسره دی او د هغې نه بدله سي چې وکړو شرکي وکړو ګډوډ حیران چې یاله دې بوت ته سجده ولګئ که دې ته ولګئ که ونې له ورشي که قبر له ورشي که دربار له ورشي که درګاه له ورشي اوس هم په دې ملکونو کې چې دا دربارونه او درګاهونه دي زه کله کله چې ځان سره سوچ وکړم که نه سړی کړی دې مسله کې ژور سوچ وکړم چې دا غریبانان به هم ښه په کشمکش کې چې دا تا ګنج بخش ډېر غټ دی د خواله ورشو که د لوی ځوان به ډېر خطرناک وو د ده خواله ورشو که د دې پیر بابا خوا ته چکر وو دی به ډېر خطرناکي دی به کار والی که نه دې انډیا ته پسې واوړو هلته هغه څه شی دی اجمیر هلته ورشو چې هغه ډېر کار والی دی که څه وکړو که په دغې ګزارې نه کېږي خوا کې ایران دی هلته خو دنیا درګونو دربارونه وي چې هلته پسې واوړو که دې افغانستان ته پسې واوړو هلته دي که دغه نه کېږي چې بیا د عراق ټیکټ وکړو لوی ځوان هسې به هلته دی چې لوی ځوان خواله بالکل ورشو که څنګ حیران او ګډوډ او الحمد لله موحد الله اکبر یو الله دی در معلوم دی یو الله در دی او بس او هغه په هر څه قادر دی دا نعمت محسوس کوي الله موږ له څومره غټ نعمت راکړی په دې دی الله موږ د مرګه پورې ساتي قل ان هدى الله هو الهدى تو یقینا هدایت د الله هم هغه هدایت دی هدایت یعنی نیغه لار د قیوده کوم چې الله را لېږلې ده د دین علاوه نیغې لارې نشتي و امرنا لنسلم لرب العالمین او حکم کړی شوی دی موږ ته چې تابع شو د رب العالمین بس موږ ته دا حکم شوی دی تاسو سره موږ جوړه په دې نه کوو چې شرک به کوو و ان اقیم الصلاة او دا حکم شوی دی موږ ته چې پابندی کوی د مانځه واتقو او ویریږئ د هغه الله نه دلیل دی چې مونږ دا په مکه کې وو اگر که فرق و پاوله کې د مانځه طریقه وختونه بیا وروسته چې کله پنځه مونځونه الله فرض کړو بیا وختونه معلوم شو طریقه وهو الذي اليه تحشرون والله غزاته چې خاص هغه ته به واپس کیږي د دې لپاره ووایي پکې چې الله چیرته څه ویلي دي په هغې عمل کوه ځکه چې مدقه الله له روانې مخامخ کیږي بابه تپوس کې وهو الذي خلق السماوات والارض بالحق او الله غزاته چې پیدا کړي دي اسمانونه او ځمکه په حق سره ويوم يقول كن فيكون او په هغه ورځ چې وبه وایي یو شي ته شه نشیبا قوله الحق وینا دا اگر رشتینی دا وله الملک او خاص اگل ربا چایی دا یوم ینفقو فی السور پا آغا ورد چی پوکی با اکلیشی پش پیلی چی نسکی جی پاورز نور با چایان عارضی با چایان چی کم دنیا کی دی اگل تنیشتی نسکو چی پاورز با چایی دا اگر خاص دا عالم الغیب و الشهاده اگر علم دے پا ہر پٹا و پا خکار باندی وهو الحکیم الخبیر او اگر حکمتون والا خبردار دی نو دکم رب چی دا صفات دی دا اگر شان دے یو دا چی دی رب تا بتا واپس کی گی نو دا دن بتا سپٹ کی بل دا چی دای شانی دا رب دا دی حق دار نی چی دا بندگی دی خالی سکلی شی دریم دا چې د کم رب دا شانی دا رب بدلول په بوته او په ونه او په ګټه او په قبر لوی ظلم نه دی لوی ظلم او سم ظلم الله دې ته موږ ساتي اوس ګوره د ابراهیم علیه السلام مناظره د هغه د قوم سره هغه ذکر کوي ابراهیم علیه السلام باره کې مخکې خبرې شوي دي موږ بیا خبرې نه ذکر کوي خو الله سره آشنا ځوان پیدا کړی نمرود سره مناظره د ذکر شو رابشي د بوتانو باره کې د دغه طریقه او هغه بوتان ماتول ځکه چې د ده قوم چې دی د یاد کې د قوم صرف د بوتانو بندګي نه کوله هغوی به د دې ستورو د نورو سپومۍ هم کوله نو کومو چې د بوتانو کوله هغوی ته د بوتانو کمزورتیا په سر ښکاره کړه
ايوه لما اتو هغه په وکول چې دوی په لاس کې سنشتي اوس قوم په وکي چې دام غلط را تاسو چې نور اوس په مېو د ستورو ته پراته و اذ قال ابراهيم لابيه ازر او کله چې وی ابراهيم عليه السلام خپل پلار ته چې ازرو دا دغه پلار نومو اتتخذ اصناما الهه اي نسي تبوتان لايق ده بندگي يعني معبودان تي جوڑے اني اراك وقومك في ضلال مبين يقينا زينم تا او ستا قوم پا گمراهي خكارك فايدا دعوت پا پلار لمور كي بلکه پلار دير حق دار ده اجتولا دعوت ورك لكو اس موتا لگيايو کوشش کو يو پردی کس باندی چی ده ده جهنم نبت شي او جنت تلاړ شي او دا کوشش مونږ په هغه چا نه کوو چې مونږ ته پیدا یو پلار ته یې نه وایو مور ته یې نه وایو دا کوشش په هغه چا نه کوو چې زمونږ نه پیدا دی دا کوشش په هغه چا نه کوو چې زمونږ رور دی زمونږ خور ده دا کوشش په هغه چا نه کوو چې زمونږ ښځه ده او ښځه دا کوشش په خاوند نه کوي زیاتی ته ونه شو هغه نږدې پرېښود او لرې لګیا دی نو پلار تبا هم وعظ و نصیحت که او دا خبر خو واضح ده چې پلار ته د وعظ و د نصیحت کولو طریقه دیسی نی سنگ چی تا عام و خلقو تا کی بلا دا حق تبا حق وی کبا خام خرسو کی پلار تا وی وی تا او ستا قوم پا سکی پا گمراهی کی و کذالک نوری ابراهیم ملکوت السماوات والارض او دغشان خولی و من ابراهیم علیه السلام تا بچهی دا اسمانون و دزمکی یعنی قدرتون و تا من خولی ولی یکون من الموقنین دیده پارا چی شید یقین کون کنا نو یو خوب یقین دیر شی دیگه چی یقین و ایمان خوالال نده بزی نو دا قدرتون چی اینی اگه با دیر شی بلا دا چی پیغمبر دی مناظری بکی مقابلی بکی نو چی دا اللہ دا قدرتون ویری نو بیا با تی دلیلون نیسی اس گورا قوم پا دی پوکی چی دا سپومی انور ستوری دا سنیشی کوری اس پا ناشنا طریقه پوکی او زوان و تا اللہ ویلی دا قرآن کرا بشی فتن یو زوانو چی ابراهیم بوتا ویلی که دوی قوم دیسی ویلو دید اللہ خبر را نقل کرد نو دا زوانو یو سره د قوم په منځ کې ولاړي د قشان یوازې او پلار یې خلاف وي دا ګران کار دی زمونږ هغه بعض برایانام ځوانان که اسې دي یو چغې دي پرې ووهله یا سترګې دي پرې راوویستې دا کاکا دی او ماما دی او قوم دی یو بل راشي غریب عذر پیش کوي ښه عذر دی څه چې زه عمل نشم کولی قرآن او حدیث وایي عجیبه خبره ده و دی لکه بوزر گو ولی بس خلق خبا کی گی جو لکه سلار بنی چیزی دا اللہ دا خبر اپری رو او دا پیغمبر و دی تکو را فلم ما جن علیه اللیل نو هر کل چی تیار را وست پا دا باندیش پی را آکو کبا ویلی دوستو ری قال هادا ربی ویوی آیت دازم عرب دی انکار اسوال بطور ده انکار ده دازه بارب ده یعنی اگه استور تو پراتیم کنه استور رخ کاره شو داده کنه تا سوائی او اگه سرون اگلی انتی که وڑا قروی او داده بس اگه انتظار کهو فلما افلن و هر کل چی پریوتو دا استوره قال او ابراهیم علیه السلام لا وحب و لا فلین زمین نکم دا پریوتون کو سره دا سکسه ده دا استوره چی پریوتو اس بس چا ده چگه وام حاجتون بچه تا بینوم سجده بچه تا لگو کسانی را گیر کن فلما را القمر بس هر کلی چی وری دا سپومی بازیغن خکارا قال ویوی ها دا ربی دا دی دا زمان رب دی زده ستور و حقی سخت ما شو اوز برا شو سلا سپومی لی دا دی اوی بیا سرو نوڑا قول جاو دا دی فلما افل نو هر کلی چی پریوت دا سپومی
قال وي ابراهيم عليه السلام لئن لم يهدني ربي كهدايتك ما ترب زما لاكونن من القوم الضالين خام خازب الشم د قوم گمراهاننا دا خبر دلته ولي وکړه سبحان الله محسوس وکړه چې یو زه اوس په دې پوه یم چې دا سپومی سی شی دی او دا ګیر چاپیره دومره تکړه قوم په دې خبره نه دي پوها نو څه وی وی که الله هدایت نه وی راکړې زمم نن په گمراهانو کې وی ځکه ما تاسو سره سات مخکې وی چې دا نعمت څه کوي محسوسوي چې الله شکر به مخه ادا کوي فلما راى الشمس بازغه بس هر کله چې ولید نور ښکارا قال وی هغه هذا ربي ایا دا زما رب دی هذا اکبر دا خو لوی دی یعنی دوی په دې ټولو کې لوی څوک ګڼو نور وی زه د ستورو کیسه ختم ما د سپومۍ دا خو هغه غټ دی هغو یو دا چې فلما افلت نو هر کله چې پرېوتو هغه قال وی یا قوم اے قوم زما انی بریء مما تشرکون یقینا زه بیزار یم د هغه څه نه چې تاسو یې شریک کوئ د الله سره اعلان صفاء په دې کې څه پاتې شو دغه تاسو دا تاسو الله سره شریک کوئ انی وجهت وجهي یقینا ما مخامخ کړی دی مخپل یا متوجه کړی دی مخپل للذی فطر السماوات والارض هغه ذات ته چې پیدا کړی دی اسمانونه او ځمکه حنیفا کلک یم په توحید باندې وما انا من المشرکین او نه یم زه د مشرکانو نه ځوان نو څه نښه ده ځوانۍ ښکاره اعلان کول ټولو ته دي وحاجه قومه او جګړه وکړه د هغه سره قوم د هغه ای بازو دا مطلب چې زه به حق بیان کوم خلک به راته میلونه راواچي او فضیلت الشیخ به ورسره ولیکي او محترم او جناب او بیا به دې په علاقه کې یو غټ سړی به چې جوړ شي دی په دې ګمان کې پروت شي نه تا سره به خلک جګړې کوي هغه جګړه د جبې هم کېدی شي هغه جګړه د قلم هم کېدی شي اگر جگڑ دا ٹوپک او دا چوریم کی دیش قال دورت ہوئی ابراہیم علیہ السلام اتحاجونی فی اللہ ایتا سو جگڑی کوئی ما سر ببارد اللہ کی وقد حدانو یقینا ہدایت کرد دا اگر ماتا قم اقلانو تا سو ما سر وی جگڑ کوئی دا اگر چا ببارد کی جاگر ماتا نہیں اگر لارو خوالیت اوی ویرو تو دیدی دلیل تا گو رکھا غلیشو ابراہیم غلیش غلی شد دا زمنگ دا معبودان دا بوتان دا نور دا سپومی لیوانے بدی کی لیوانے تبا بدی کی دا دلن زبا زمانی مشرکان چیری دویم خلق یا رہی مکوی دوڑا بدی کی بازوی او بازوی دنیا بدا بانی نسکو رکی اکثر دا سپینگیری نہیں دو خو یعنی دی سپا کشتی چاکا دا عقیدی نا خبر نہیں یا دا بڑیگاری نی دی کورونو کی جناستی دوی پاکی دو کڑیر کاری زیتا اس تا دزرن دا نصیحت کن گره کده چا موری جواندهی عمر دیری یا دا چا نیا جواندهی یا ترور نگره دا اللہ دا رضا دا پارا کپی مئین یہی کنه دا دوی دا عقیدو گره جی دوی سا عقیده دا زیگه چا غریبانو تا وضاحت ندیشه کنه زمان خبره غلط ہے غریبانو کورونو کی دن نناستی دی زوی زال په عقیدې نه پوهېدو نو څه ورته بیان کړي نو څه یې نه پوهېدو که پوه شوي دي بېدانه نه پوه کړي نو دا بوړیګانې اکثر دا خبرې کوي مه کوه مه کوه دنیا به د باندې نسکوره کوي ته دا خلک نه پېژني او یا به دې هېره کړي نو دې م وهېرو اوس هېروي نو داسې سړی هېروي چې هغه امام الموحدین دی چې ته کدو کرېله سړی وهېروي نو هغه به لږ وهېرېږي ناغو تسوي ولا أخاف ما تشركون به أو نيري غم زدا هاغا چانا چي شريكان جوڑوي دا غسرا دا الله سرا يعني إلا أي شاء ربي شيئا مگر كهو غواري رب زمان سشي يعني ما تبا صرف أقا نقصان را رسي
الله غختلي نور زي ريق من ذا الدين غوري وسع ربي كل شيء علما فراخ دي رب زما هر شيء علم كي افلا تتذكرون اين تاسو نسيت ناخلي وكيف اخاف ما اشركتم او سنگ وي ريق من ذا هاك سنه چي تاسو شريكان كري دا الله سرا ولا تخافون او نيري تاسو انكم اشركتم بالله چي يقينا تاسو شريكان جور كري دا الله سرا ما لم ينزل به عليكم سلطانا اغا سوك چلا نده نازل کرده پا غي سر پا تاسو سر دلیل وسو گرا ويزا بولي يريغم دا بوتانونا او تاسو نيريغي دا اللانا دا اغا اللانا چه تاسو سر بے دلیل شریکان و برخداران جوڑ کلی دی مانا دا دا چه تاسو دا اغا حقيقي معبود نه نيري گئی چا اگر لائق دے دی چې دا غنه دی یره وکړی شي او ما یره وی دی چا نه د بوتانو نه د مخلوق نه دا تاسو له کوم ځای خبرې کوي فأي الفريقين أحق بالأمن بس كما يو دوارو دلونا دير لائق دا پا أمن دا عذاب نه يعني كما يو دلا پا دي دوو كي دیر حق دار دا امن چا اللہ دا عذابون نو ساتھی دو دلی کمی موحد او مشرک ان کنتم تعلمون کتاسو پوئے الذین آمنوا اغا کسان چی ایمان روڑے ولم يلبسوا ایمانهم بظلم او نیدے گڑ وڈ کڑے ایمان خبل دے شرک سرا کل چی دایت نازل شو صحابہ کرام دیر غم کی شو او رالو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تے ہوئی ویا رسول اللہ من کی چا ظلم نہ دے کرے یعنی سنس ظلم خود چا نہ کی کبل ظلم نہ دے خود اخبر زن سر ظلم گناہون دا خود کی ناغو تی دلتا ظلم نہ مراد شرک تے نو چی چا کی چا ایمان روڑو یعنی توحید مضبوط تے بیا دا ایمانی دا شرک سر نہ دے گڑ وٹ کرے اولائک لہم الامن دا دی خلقو دا پارا امن دے امن ذکر کو عام دا امن پا دنیا کیم دے دا پا آخرت کیم دے وهم محتدون او دوی ہدایت والدی دنیا کی و آخرت کی دنیا کی و تنیغ لار اللہ خولی دا دا دین داری آخرت کی و تبا اللہ لار دا جنت خی دا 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 مسئلہ کو منگ دوم رو بین کرد جی بیشمار کہ غواری چی دا امن و امان خون و سکی کنا علاقہ ملک معاشرہ کی رہے ہر ذکی چی اید پر یو دا خبر لازم دا چی خلق دا اللہ توحیدو پیچنی او خالص بندگی دا اللہ وش اللہ رزمو با ملکونو کیامن و امان راول او اللہ رب العزت تی دا شرکنا دا بدعاتنا دا خرافاتنا دا بیدینی و فحاشینا زمان دا ملکونا او علاقی تا اللہ صفاکی وَتِلْكَ حُجَّتُنَا او دغا زمان دلیلو آتيناها ابراهيم على قومه ورکڑا ومان ابراهيم علیہ السلام تا پا مقابلة دا قوم داغا کی اور اللہ او خبر مان تا خی چی دا کم دلیلو نی چی ابراهيم علیہ السلام بیانوال کنا دا گرم کمال دا ابراهيم علیہ السلام نو خالص دا رحم پچا کرو اللہ کرو سبحان اللہ گورا تا دو کسان کی نو دعا دا یو های تعلیم آبتا چو دا سر دنیاوی سے مجھت تعلیم او مشرکی دا بل بی علم موحد یعنی سبا کون بقی نہیں دے بل دا موحد لگئی دا دلائل خی چو اللہ یوازی دا بندگی حق دار ستاو سخ ہے لدہ کمال دا دی موحد دی دا دا اللہ دی دا دلائل اللہ ورکو گینے که پا تعلیم ہوئے و پا دیماغ ہوئے نو دا بل دا دا نسر ہے اگر دیر تعلیم آپ دے دے خدا دے اللہ احسان دے چی بچے ہوئے کی نرفع درجات من نشا پورتکو منگ درجی دا آگا چا چیوئے گوارو ام دکا خبر رو سیما ہو کر چلی اللہ احسان دے چی بچے ہوئے کی ان ربک حکیم علیم یقینا ربستا حکمتون والا پوہ دے ووہبنا لہو اسحاق و یعقوب او بخلا و منگ آگتا اسحاق و یعقوب علیہم السلام دا پہ اللہ احسان دے مکی تیرے شیو دا خبر چاگر سختی دیری تیری کری
او دا قانون د الله دی چې څوک د الله لپاره سختي ډیری تیری کی نو هغه له ډیر اوچت مقام ورکوي ډیر نعمتونه یو ورته دا ورکو د زوی زیره اسحاق ورسره د موسی زیره یعقوب کلن هدینا هر یو ته هدایت کړو موږ یعنی هر یو موحدو هر یو بنی غلارو ونوحا هدينا من قبل او نوح عليه السلام ته هدايت کړو من مخکې د دینه ځکه چې هغه پوخانه دی ومن ذريته او د بچو دا غنا داوود او سليمان او ايوب او يوسف او موسى او هارون داوود او سليمان او ايوب او يوسف او موسى او هارون عليهم السلام یعنی معنی چې هغه ته من هدايت کړو بچو دا غنه یعنی بچو د نوح علیه السلام ځکه چې نږدې تذکره دا غده او بعضوی بچی د ابراهیم علیه السلام تی مراد دی ولی وی ځکه چې خبر عام دا غره وانه نو که هغې کې نوم صحیح ده لکه موږ ویلي کنه ابراهیم علیه السلام ته ابو الانبیا ویل کیږي د انبیاو پلار وکذلک نجزی المحسنین او دغه شان بدله ورکو موږ نیک عمل کوونکو ته دلته فائدې ده کوي دغه شان بدله ورکو موږ فائده پکې دننه ده پرته د سړی پکې سوچ وکړي چې نیک عمل دې کو او محسن وي احسان ده پکې و الله رب العزت په دله نیک عمله بچي درکوي او په بچو کې به دې الله خیر اچي وزکریا ویحیا وعیسی والیاس او هدایت کړو موږ زکریا او یحیی او عیسی او الیاس علیهم السلام ته کل من الصالحین دا ټول وو د نیکانو نه و اسماعیل او الیسع او یونس او لوط او اسماعیل او الیسع او یونس او لوط علیهم السلام ته و کلا فضلنا علی العالمین او دې ټولو ته غوروالی ورکړو موږ په خلکو باندې او څنګه به دوی سره غوروالی نه و او داسې و پیغمبران ومن آبائهم وذرياتهم او بعض د پلارانو د دوی نه او د بچو د دوی نه واخوانهم او درونو د دوی نه واجتبیناهم او غوره کړي و موږ هغوی وهدیناهم الى صراط مستقیم او هدایت کړو موږ هغوی ته لارې نیږې ته یعنی الله وایي چې د انبیا د بعضو پلارانو ته د بعضو بچو ته د بعضو ورونو ته موږ هدایت کړو غوره کړي و موږ د پیغمبرۍ دپاره سورة آل عمران کې تیر شوي که نه ذریتم بعضها من بعض دا بچي دي بعض د بعضو نه دې نه یو دا فایده راووته چې کله کور کې نیک عمله کسان پیدا شي که نه نو د هغې اثر هغه په دې خوشا خلکو باندې لازم اثر کوي ګوره یو دیندار کس یو په یو داسې خاندان کې پیدا شي چې هغوی د سره الله پیژني نه سړی دی به څوک یو کس دی یاره که دې نور ایسو هم نشي کولی که نه دله به الله یو بچی ورکړي او دی به هغه ته دین وښایي او بیا به د هغه نور وروڼه خویندې به ورته ورکړي بیا به هغه مخکې کار کوي بیا به ملګرو ته وایي هغوی اکشران بیا به نورو خپلوانو او بیا به نورو ته بیا به نورو ته دا سلسله به روان هغه به خاورې شوی هغه یو چې وګرځي یوازې هغه خاورې شوی خو دا برکات به ته وروسته ویني چې د یو کس ته لاسه الله څومره برکت راوړي بنیاد خو هغه یو یخودی دی نو دا معمولي مه ګڼه دا یو نیم سړی دسې د ناامیدۍ خبرې شروع کړي چې زه یوازې یم پلار زموږ بېدینه دی او مور بېدینه ده وروڼه خویندې ټول بېدینه دي او بس څه به وشي او زه به څه وکړم نه ته ډېر څه کولی شي د الله په توفیق سره نو د دینداره کسانو د لاسه په کوړمه کې ماحول الله ربالعزت ټول څه کړي هغه برابر کړي او که ټول برابر نشي ډیر حد پوری ماحول برابر شي ذالک هدى الله دا هدایت د الله دی د توحید
ده وحي چې دغه انبیاء ولې ورکړو يهدي به من يشاء من عباده هدايت کې په دې سره چا لري چې وګواړي د بندگانو خپلونه ولو اشركوا او کبل پر شرک کړي وي دوی چا انبیاء ما کی ذالک هدى الله ده توحید هدايت ته اوس ګوره د شرک قباحت کچرت دی انبیاء شرک کړي وي کنه لحبط عنهم ما كانوا يعملون خامخا برباد شي بوي د دوی نه هغه عملونه چې دوی کړی دي او سوچ کوي چې د نبی عمل وسره بربادیږي زما استاد ابو سر پاتې شي ها انبیاءو نه خدا کار نه کی نو الله ولی ذکر کړو زمونږ د پوه کولو لپاره چې د دوی سره پکې گزاره نشتی نو د بلی چا سره پکې گزاره نشتی الله دې موږ د شرک نه ساتي اولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوه دا هغه کسان دي چې ورکړی دی موږ دوی ته کتاب او پوهه د دین او پیغمبري اشاره چاته ده انبیاو ته دا نږدې چې ذکر شو فإن يكفر بها هؤلاء بس که انکار کوي د دې مسلې نه دا کسان د دې مسلې نه اشاره توحید ایمان ته دا کسان څوک مشرکان د مکې کدوی ته انکار کوي فقد وکلنا بها قوما نو یقینا سپارلی د موږ دا خبره هغه قوم ته لیسو بها بکافرین چې نه دی هغوی د دین انکار کوونکي اسوک مؤمنان خصوصا صحابه کرام الله وی کدوی نه مني کنه نو پیغمبر توی طبیعت به خراب وو د سیو ناشنا قوم د جګه به در سمو مني او وی سمو منه لکنه د سیو منه لجی تاریخ یاد ساتری دی او د قیامت پورې سیب د تاریخ وی کیږي نو د سی کسان بیا بیا نشی راته اولائك الذين هدى الله داغه کسان دي چې هدایت کړه او دوی ته الله فبهداه مقتدی نو پلار دا گوی پسی روان شا دا سوک دی انبیاء دا گوی پلار پسی روان شا دا فائدہ ما ذکر کرو نیجدی و رزو کی زکر جماعت اخکاری عام و رزو کیم زمان تفسیر درس پر صورت ران عام کیو ال تا من دا فائدہ ذکر کرو چی گور اللہ تا تاوی دی ہدایت پسی روان شا اشخاص پری دا دی شخص تا مگورا لکه زو استا استا قرآن بیانوم تفسیر ترجمه که سره زما شخص ته ګوري چې دا اسحاق دی او دا پلانی زی دی او دا دیسی دی او دا دغه دی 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 که زما سره مینه محبتی دوستی یاری زما خبره به ومني او که دوستی یاری نه نه مني به چې دشمنی زما د ذات سره دا غي دل سم قران نه منکر شي نزك الله وی چې پری دا دا شخص فبهداه مقتدی د دوی سره چې کوم هدایت په هغې پسې روان شي کله به د یو سړي سره ستا وران راغلي په یو مسله کې خو مسله د هغه چې کومه د دین بیانوي هغه حق ده ته په دې مسله پسې روان شي تر دې په دې هغه هدایت پسې روان شي بله فایده دلته دا شو ګوره الله وایي که دوی دا خبره ونه مني نو داسې قوم شتي چې هغوی به ومني تا بالکل تا که خبره کومه چې لږ ساعت مخکې ما وکړه ته مه نه امیده کیږه چې زما په خاندان کې زما خبره څوک نه مني که دوی نه مني الله به پکې دي سره پیدا کړي چې هغوی به ومني قرآن څومره خوږ کتاب دی هره خبره پکې شته قل لا اسألكم عليه اجرا ووایه نه غواړم تاسو نه په دې باندې څه مزدوري دا ورته هم ووایه که تاسو په دې یریږئ چېرې که موږ دا خبره ومنله ده نو بیا به پیسې ورکوو نو زه خو درنه څه غواړم هم نه إن هو إلا ذكرى للعالمين ندي دا مگر نصيحت ته دا پار دا مخلوقاتو وما قدر الله حق قدره أو قدر ندي کرده دوی دا الله پلائق قدر دا غسره دي مشرکانو دا الله دي سي قدر ندي کرده لکه سنگ چه پکار دلت خبره دا شرک وس ندا دا کفر یو بل نوع دا دوی ته چې کله وویلی شو چې ګوره د تاسو چې دې پیغمبر باره کې وایي چې دی سي دی دروغجن دی دا قرآن
در ځان لیکره نو د دې تذکره خو په تورات کې مشتي د دې تذکره په انجیل کې مشتي او دا دوی منل د تورات انجیل آسماني کتابونو باره کې دوی ته پته وه نو دوی په دې ضد کې رالو که نه چې دا خو راته دوی درې نورو کتابونو نه ښیي نو بس پاسې دوی وي الله د سره کتاب نه دی نازل کړی نه تورات منو نه انجیل منو هیڅ نه شتي الله وي زما ډېره بې قدري وکړه څنګه بې قدري لکه دوی الله ته د دې خبرې نسبت وکړو چې الله رب العزت دا دومره لوی مخلوق پیدا کړی دی او بې کتاب او بې پیغمبر یې پرېښودی دي د الله بې قدري نه دوی دا بې قدري وکړه وما قدر الله حق قدره او قدر نه دی کړی دوی د الله په لایق قدر د هغه سره اذ قالوا ما انزل الله على بشر من شيء کله چې وی دوی نه دی نازل کړی الله په هیڅ بنده باندې څه شی قل ورته ووایه من انزل الكتاب الذي جاء به موسى چا نازل کړی دی کتاب هغه چې راوړی دی هغې لره موسی علیه السلام نورا وهدى للناس رنا او هدایت ته پاره د خلکو بعض مفسرین وایي دا د مشرکانو باره کې خبره ده هغوی دا خبره کړې وه بعض وایي دا د یهودو باره کې خبره ده یعنی یهودو دا ویلي وو چې الله کتاب نه دی نازل کړی نو د آیت دواړو سره برابرېږي کوم علما چې وایي چې مشرکانو دا خبره کړې وه نو دیسی سب کی نشتی چی نیشی که دی اگوی خو کفر کرو دا خبری اگوی کولی شویو کردی وی او یهودم دا قیسی کولی نوی پیغمبر تب اوسو که دوینا چی دا موسیٰ علیہ السلام لچی دا کتاب ور کرو دا چا ور کرو تجعلونه قراطیس گرزوی تاسو اگر ٹکڑی ٹکڑی سی شی تورات خبر منس کی یهودو تیوا اکرا اگو تیوا ورولا آغا تورات چی اے یهودو تاسو ٹکڑے ٹکڑے کڑے دے تبدونها و تخفون کثیرا خکارکوی تاسو باز دا گئینا او پٹھوی دیر تب اسو کنی دا تورات چارا لے گلے دی وہ گورا منس کی زورن مورکڑا زورن پس یعنی سم من لے دے او سم پر خو دے دے وعلمتم ما لم تعلموا انتم ولا اباؤكم او خوشوي دي تاسو ته هغه څه چې نه پوهېدی تاسو او نه پلاران ستاسو په هغې باندې که یهود شي نو بیا معنه دی چې هغوی ته ویل کېږي چېر تورات چې تاسو ته خوی شوی ستاسو پلار نیکه ته هم نه و معلوم او که خبره د مشرکانو شي نو بیا د قرآن باره کې ورته ویل کېږي چې دې قرآن سره الله تاسو ته هغه څه وښو چې هغه نه تاسو ته معلوم وو نه ستاسو پلار نیکه ته معلوم نو دلته فایده یاده کوي یو خو نعمت الله محسوس کوي چې موږ ته هغه څه وښو چې موږ ته نه وو معلوم بلکې زموږ پلار نیکه ته هم نه وو معلوم بله دا خبره یاده کا چې پلار نیکه ته یو خبره نه معلومه که نه نو په دې کې شرم مه محسوسوه چې ته دا ووایه چې پلار نیکه ته نه وه معلومه بس دا د هغوی کمزورتیا وه نه وه معلومه وته قل الله ته ووایه الله دا جواب د دغې خبرې دی چې من انزل الکتاب چا دا کتاب رالیږلی و کوم چې په موسی علیه السلام راغلی و نو جواب ورکړه په خپله چې الله رالیږلی و معنه ده چې دغه الله بیا دا قرآن هم رالیږلی دی که نه دا کتاب هم الله رالیږلی چې تاسو ته نن منکر شوی ثم ذرهم في خوضهم يلعبون بیا پرېږده دوی په باطلو خبرو خپلو کې چې لوبې کوي پرېږده بس بیا ته ورته صرف خبره واضحه کا بیا یې پرېږده چې په دې کفر کې او په دې سرکشۍ کې ورننوځي الله به ورسره بیا ګوري وهذا كتاب انزلناه مبارك او دا کتاب نازل کړی دی موږ برکتونو والا د تورات خبره وشوه ورپسې د قرآن کې بارته وځي دوی ته خبره وکړه ښه او دا کتاب نازل کړی الله وي موږ برکتونو والا کوم کتاب قرآن د تورات پسې د قرآن خبره کوي او د تورات ته تذکیره په دې شي و چې مشرکان د قرآن نه منکر وکړ
الله يما دا كتاب را لقال دي بركتون والا دي كدير لوي بركت قرآن كي چي كم ناشنا بركتون براتي دي حيران بشيود دا دي دلاسا ستا پا بدن کی برکتی ستا پا عقل کی پا علم کی پا بچو کی پا عمل کی پا وینا کی پا کور کی پا مزدوری کی پا صحت کی پا ہر سکی برکت اللہ رب العزت و روچ ہے دی قرآن دلاس کی چاہی دی قرآن سر تعلق او سوک پا دیوان عمل کی او سوکی ازدکی مصدق الذی بین یدی تصدیق کون کې د داغ کتابونو چې مخ کې د دنه دی ولتنذر ام القرى او د دې د پاره چې ویرت اصل د کیلو ومن حولها واغسب چې چاپیر د دینه دی اصل د کیلو کم یو دی مکه دې ته ام القرى وي ځکه چې په دې کې د الله کور او اولنی جومات دغه بنیاد دلته خوده شي نديت ده كيلو أسل ولكي أم مورتوي أسلت أو القرى جمع ده قرية ده كيلي ومن حول واغسو جي چاپيري ده دينا دليل لي جي رسول الله سلم الله رب رجل طول دنيا تنا لي گلي وجي تووير مكي والا ها نو چاپيري ده گين سوك دي اكتول خلق والذين يؤمنون بالآخرة واغي كسان چي ايمان بآخرت لري يؤمنون به إيمان لري بدي قرآن وهم على صلاتهم يحافظون وغيب منزون اخبروا ساتنك قلت آغا كسانو صفات ذكر شو چي سوق قرآن مني ويچي سوق قرآن مني دي بآخرت مني چي آخرت مني قرآن بمني أو چي آخرت مني أو قرآن مني دي بدا منزون وخيال كي وزان تو گورينو چي دا صفت تاكي بس سمرا درجة كيت ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو سوق دي لوي ظالم دا آغا چانا چه جوڑي پا اللہ باندی درو أو دا کار دا چاو دا مشرکان هو کنا دا غو خود طول کاروبار پا درو غو روان أو دا ام پا اللہ درو غوی چه اللہ هس کتاب ندی نازل کرده أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء يا وي وحي كده شوي دا ماتا حال دا چه وحی نیشی وی اغتا دسشی دو قسم خلق شو دریم ومن قال سا انزلو مثل ما انزل الله او دا آغا چانا چه وی زرد چه نازل بکم زب شان دا آغا کتاب چرا لگل دا اللہ دا دی دری قسم خلقو نلوی ظالمان نورشتی یو آغا دے اللہ دا رو جوڑی دریم وی ما تا وحی شوی دا احلاک وحی وطا ندشی او دریم ویزه با دیسی خبری راولم لکسن چی دا اللہ چی دا با غوی را بشی قرآن کی لقلنا مثل هادا وی دا سی خبری دی رسول اللہ سلم تیو اتا چی که دا خو منگم کولیشو ولو ترائد الظالمون او کوین تاغ وقت چی ظالمان فی غمرات الموت ظالمان با پس سختو دا مرک کی مخیوی دا دریون لوی ظالمان نیشتی دا غر ظالمان دی نوز دا ظالمانو انجام و سر بیانی چی کل ای دوی پا سختو دا مرک کی زنکدن کی والملائکتو باسطو ایدیهم او ملائکو گدون کی دلاسون اخبلو اخریجو انفوسکم رو باسی ساگان اخبلی دا بوتو روایت کرازی کنن چی دا مجرم کافر دا سا پا دی بدن کی تختی را تختی نو دا ملائکی تی بزور رو باسی اخری جو انفوسکم رو باسی دا ساگانی اليوم تجزون عذاب الهون نن ارز با بدل درکڑی کی تاسو تا پا عذاب دا زلت سرا بما کنتم تقولون علی اللہ غیر الحق پا دی چی جوڑول تاسو پا اللہ باندی نا حق خبری یا پا سبب دا دی چی کولی بتاسو دا اللہ پا بارکی نا حق خبری وکنتم عن آیاتیه تستکبیرون اوی تاسو چی دا ایتونو دا اللہ نمو لوی کولا دوی لوی کولا نو اللہ والعذاب لہون ورکو آگا عذاب چی سپکون کیت
ولقد جئتمونا فرادا او يقينا رالي تاسو منك يوازي قر ما كده مر خبر وشو زن كدن ودل الله طريقه دا اكثر زينو كي مر بسي قيامت سلسل ذكر كي قيامت سر مر ذكر كي زيدا مراحل يو بالبسيدي دنيا الدنيا انا برزخ قبر دا غينا بعد اخرت هذا مراحل يوم البسيط وسلوي قردي تغكيري ولقد جئتمونا فرادا او يقينا رالي تاسو منت يوازي كما خلقناكم اول مره لك سنجتي بيدا كري ومن تاسو اول بير وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم او بريخودو تاسو اغسا چی درکڑی و منگ تاسو تا وروس تو دا شاگان استاسو دیتا خب وکی دی رالی پسنگ حال کی بلکل یوازی اسا چی در اللہ درکڑی و اگر طول اگر پاتیشو نو دا دی دنیا دا پار اخپل رب چی تخپا نا کئی گوره زکا چی دا هر سا گوره پاتی کی دن کی دی الله تو من دي جيزو لك سنگ چه پاول روز مور ده خیطه نراو چه سرد اعمالو فقط بس دنیا ضرورت ته کوئی خود چه سمر بانه گزاره روانه نور دامنگ سر گره قبر تنزی الله لبا یوازی ورسو نو الله با دوی توی تاسو خو یوازی را لی گره ناشنا خبر باوتا اللهو کی دوی دی زلت تو گره مشرکانو وما نرى معكم شفعاءكم او نين من تاسو سر سپار شيان تاسو الذين زعمتم اغت تاسو بغمان كو انهم فيكم شركاء چي بيشك دوی پتاسو کی شریکان دي يعني دوی برخا دا پتاسو کی برخا دي مشرکانو دي خپلو باباگانو لو پیرانو لا پارس کی برخا مقرر کړي نو دا دوی زمان سرسه دا برخه دا پا مال که پا بچو که پا عرصه که اللہ توی چی شو نن نخ که ایری اتا سو تا دردا لگولی و چوتی پا دا که و دا بکه لقد تقطع بینکم یقینا پریکلشو تعلق ستاسو و ضل عنکم ما کنتم تزعمون او ارکشو ستاسو نا او ارکشو ستاسو نا آگا سا چی تاسو با گمان کهو اکمی خبری چی تاسو زرکی وی کم گمانو نستاسو اللہ تو گمانو یہ گوری بے دلیل وی اگا ارس لارو نن دلی وڑی شو نو گوری چی دا دوی خبر اوشو دا دوی دا آگا معبودانو چی آگا باطل لی او پا ناحق دا اللہ سر شریک کردیو نو اللہ رب رزد خپل قدرتو نا بیانی چی دا عبادت لائق صرف دا یوزات تی دغشان قیامت کی تبوسو کی چاگا چی شو واس اللہ رب رزق پل قدرت بیانے اشارہ پا کی دیتم دا کہ دا قیامت پا ورز بچ کے دا گواری نو دا دی رب بندگی ہوکا ان اللہ فالق الحب والنوا یقینن اللہ چون کے دا دانو وڑو کو دے دانی وچوی انتز زمک کی دانی وروا چوا دا وچوی ندین فصل لوزی دا شان اڈو کی یخرجو الحی من المیت رو باسی جوندے دا مڑینا ومخرجو المیت من الحی او راویستن کے دا مڑی دے دا جوندینا مخی دے وزاحت شوی دی سیتون اکو دلتا تی دا دا دی دانی ذکر دے نیج دی نو دا بگڑیر ذکر کی دے شی چی لکا دمڑی دانین اللہ رب رجل سر او باسی فصل لہو باسی او بیدہ کہ فصل لہ دانی آگستے کی ندا پکیم دن نران ذالکم اللہ دغ صفتن والا اللہ دے فانا تو فکون کم طرف تگرزو لے کے گئی تاسو کم طرف تعالو لے کے گئی دغ اللہ فالق الاصباح چون کے د سبا دے چون کے دے سبا دے شپا وچوی
ورز تروشي فورس بس يبش براش. وجعل الليل سكنا او قرزوري دشب ارام والا والشمس والقمر حسبانا او نور اسبو ميدا بارد حساب كم ربچي تيارو وشلي وداغين ورز روباسي ورز وشلي داغين تيارو روباسي ناشنا زور دي دي ربسا زمن بدي سختو پسی پا دی مسلو پسی راحت راویست دی رب تو ایس گران نیتی خو خبر زمان تا نپاتی شوی دا چی زمان رابطی کمزوری شوی دا خواه نورا اسپو می وی دا حساب دا پارا دی حسابون بی معلومی که دا خوازی هد کسوک دا سوالو که چی دا شپا و دا ورز دا سی پا انتظام سر زی رازی نه چرته نور مخکې شو سپومۍ نه نه سپومۍ مخکې شوه د نور نه دا ولې دا نظام داسې مزیدار دی جواب ذلک تقدیر العزیز العلیم دا اندازه ده د زورور ذات چې پوهه دی دا اندازه هغه لګولې ده نو چې الله دې شي اندازه ولګیا به ګډوډ شي نه وهو الذی جعل لکم النجوم لتهتدوا بها او الله غزاد تے چی گرزولی دی تاسو لرستوری چی لار امومی پاگی فی ظلمات البر والبحر پا تیارو دا وچا او دا دریاب کی نستوری اللہ دری کارون لپیدا کری دی یو دلتا ذکر شو چی لار پی امومی دویم خائست دی آسمان دریم شیطانان پی وشتے کی قد فصل الآیات لقومی یعلمون یقینا په تفصیل سره بیان کړی دي موږ دلیلونه هغه قوم لري چې پوهیږي کلم دی کم قوم له چې پوهیږي وهو الذي انشأكم من نفس واحده او الله هغه ذات دی چې تاسو یې پیدا کړي یی د نفس یو نه آدم علیه السلام فمستقر ومستودع نو تاسو له ځای یا نستاسو دا پارا زید و سیدو دے او زید امانت دے زید و سیدو اگر دا میان دو دا خیر دی زید امانت اگر دا پلارانو دا شاگانی او یا زید و سیدو دنیا زید امانت قبر او دی طول علم اللہ تلے سبحان اللہ این تب سو چکے کہنا دی زمکی او دا اسمان دا پیدایش دا پنزوز دا رکالہ مارک او دا ہر سال اللہ لی کری خواہ یعنی اللہ تا آغا وقت کیا دا علم وقت کیا ہر وقت ہوتا پتا ہوا چی یو کس بھئی مثال نم بدا گا عبداللہ پا پلانی کال کی بمری پا پلانیزی کی بے قبری دمرا وقت پورے با قبر کی بیا با رپاسی بیا با دا کی بیا ایتا کم علم دا اللہ سرده ناشنا علم دا اللہ سرده نا اللہ تا مستقرم معلوم دے او اللہ تا مستودعهم معلوم دا قد فصلنا الآیات لقوم یفقهون یقیناً پا تفصیل سر بیان کری دی منگ دلیلونا اگر قوم دا پارا چی پوئی گی بیوی چی پوئی گی وہو اللذی انزل من السماء ماء او اللہ کا ذات تے چی نازلی کری دی دا اسمان نوبا فا اخرجنا بیہی نبات کلی شی نو راویستلی دا منگ دا آگی سر یا پا آگی سر گیا دا ہر شی باران دلاسا فأخرجنا منه خضرا نراويستل ده منگ داغين شنكي ده شنواله ده وبود لا سدهكن نخرج منه حبا متراكبا روباسو منگ داغين داني لاندي باندي يعني قسم قسم بوتي روزي ده وبود لا سدهكن داگه نوونی جوڑی شی فصلونا
پاگه ونو کی بیا غنچکونو پا شکل دانی پیدا کی لکه غنم شو وربشی وریجی طولی پا کدن نرائی متراکبا لاندی باندی ومن النخل او دا کجورونا من طلعها قنوان دانیا دا کسوڑو دا غینا غنچکون نیجدی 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 غنچکون پا دی ونو کی او دلتا خودیر دی پا مخلی دیکی گرالی دیکی گرمی موسم کی جی کمیز دوزی دکا دا کجور دا گنچکون سڑی نرائی نیتا دا اللہ قدرت تے گو روت و جنات من اعناب او باغون دا انگورو و الزیتون او خونا و الرمان او انار مشتبهن و غیر متشابه چی یو شان دی پا پانو کی او ندی یو شان پا خون کی یا پا میوه زيتون او رمان ده الله قدرت پانه بوټه سه دي یو شي او میوه میوه جدا ده الله قدرت سره ولا من جوور سوچنه کو کچرته جوور سوچ دي بازو خبرو تو کو ده الله سبحانه دا محبت ډیر زیات شي دا که تعظیم ستا په زړه کې یو شان وب یو شان زمکا او ازمک کم دا پٹے دے یو کس یعنی دنیاوی مالی کم یو دے او دو بوٹ یو زیرا کیجی دے یو کی یو شان میوا بلکہ بلشان میوا دے یو شان خون دے بلشان پا یو بوٹی کی دعا دا یعنی بل مخلوق دا کار کولیش منگا دے دی روجی کی کم خیال کرده خلق دا پروت دیر استعمالی روڑو کورتنو بی کلپ تلاجو اردن نکو پا پریزرو کلپ یوز جوشی رن قراب میشی سر دا هر قسم وسائلو فاخر بیام سشی قراب شی نسو خوڑه شی سو غرزوله شی او دا پا دی وونو کتلار شی گره دا میوی چی پرتی دی اللہ ساتی نزکتا تویو گره اندورو اگوری اکا خبر اکڑا کنا اگوری معنی سوچو کئی الہ ثمری میوی دا گیتا اذا اثمر و ینعی کلچی میو ونیسی او پخیدو دا گیتا اگورا بیا یعنی پورا دی خبری تا سوچو کئی دا بوٹے سنگا نشورو با دا باران نکی بیا رالویگی نو بیا دی میوی دی پخیدو تا اگورا سبحان اللہ لکہ اسی سڑے دا امی رو شکو دا خبر رنو اگدی کی خفای دمنات یہ سڑے ام رو شکو خوری لکہ پا کسور کی دن الوا پرتر تیارا خوری خرابی جینا خوندورا تازا مزیدارا جسم تا طاقت ام در کے او دیسی نور دیر اللہوی دیکی سوچ کوئی کن ان فی ذالکم لآیات یقینا پا دی که خام خواه دیر دلیلون دی لقومی یؤمنون داگه قوم دا پارا چی یقین لری ایمان لری او چی یقین نلری نو دا دلائل با گوی ساسر کئی نکی نزک دا مشرکانو خبر کئی و جعلو للہ شرکاء الجن او گرزولی دی دوی اللہ لر شرکان پیریان پیریانی دا اللہ سر برخ داران کڑی دی و خلقهم او پیدا کڑی دی اللہ گوی یعنی اللہ رب العزت چی سو کی پیدا کری دی دی ظالمانو اکا مخلوق دچا سر شریک کو اللہ سر وخرقو لہو بنین و بناتن بغیر علم او جوڑ کری دی دوی پا دروغ اللہ لرزامن او لنا بغیر دپوہینا دوی باوی کنا دا اللہ زامنو مشتی دا اللہ و ریاضو باللہ لنا مشتی مکی مشرکانو کی باز قبیلی وی چا ہوئی با دا خبر کولا چی ملائک دا اللہ لونے دی او اپلار دا لونو خبر اوری نو چی منگ تا سمع صدرائی چی منگ دا اللہ دی لونو تووی یو اگوی اللہ تووی ولیادو باللہ او بے یہود و نصارا واقی دا اخوازی سبحانه و تعالی پاک دے اللہ اچتے عما یصفون دا آگا سن چی دوی بیانی
دا کمی خبری جدوی دا اللہ بباركي کی اللہ دا دین سده پاکتا و چتتا گورا بديع السماوات والأرض ناشنا پیدا کون کے دا اسمانون و دا زمکی دے دی رب تا دا بچی زورت شدی بديع ہوئی ناشنا پیدا کون کے اول پر پیدا کری اللہ دا انا يكون له ولد سنگ کی دیشی اغلر بچے ولم تكن له صاحبة او نشتی اغلر خزا بچی دا پارا خوبیا خزم پکار دا دے نو معنی دا شوا چی دوی بچے ثابتی نو دا دی سرا دوی سوک ثابتی خزا ولم ثابتی کسا پا دی سوانو جی خزیشتی خوچی بچے ثابت کو خزا ولم ثابت کو وخلق كل شيء او پیدا کړی دی هر شی او هو بكل شيء عليم او هغه په هر شی باندې پوهه دی ذلكم الله دغه کارون والا الله دی ربكم رب دې ستاسو لا اله الا هو نشتی لایق د عبادت سوا داغه نه خالق كل شيء پیدا کوونکی د هر شی دی فعبدو بس بندگی خاص کوي هغه لره چی دا صفاتی دی دا شانی دی دا عظمتی دی نو بندگی دا غدا پارا خاص کی و هو علا کل شیئن وکیل او اغا پا هر شی باندی زیموار دی کارساز دی شان تیو گورا لا تدرکوه الابصار نشی را گیرولی اللہ لر نظرونا و هو یدرکو الابصار او اغا را گیری نظرونو لر یاد کئی مختصر خبره دا سدیسی تفصیلی مجالس زمنگ ندی ندوم رو وخی دا منگ بکی دا بیام گزاره که وزو خو حیران شم دی بازو تا دی مخ که ورزو که مکتو دی بازو در سونه پا سور بقره که لیگیو پرون ما یو تو که تو آقا سور توبی تر سیدلی دا عبل بکی لمن دا سوار لسمی سی پاری تر سیدلی دا وزو بکی دی زا حیران شد آمانز که گره نو پریدی منز که وماخی تزید که چه وقت بیا نی و من حتی الوصف کوشش کو دا اللہ پا فضل سر چی یو یو ٹکے ہوا ہے اگر کا وضاحتی مختصر ہوشی خوچ قرآن طول ہوئے لیش وہ اس کا زیدی سی حکم یعنی بعضو طریقہ مالی دے دے مولیانو وی خواہ اولا کی بخواہ تفصیل کئی بیا بوی وہ من سی پارا واضح ہے مخی واوڑا اتمم واضح ہے نہمی لراش دو سی پاری من سکی پری خود بیا چی کر دی پی لسمی سی پاری نو واوڑی ادھا خو اکثر مکی صورتو ندی نو ایدار طول واضح دی رازی دی رشته میلا بیچه او گوری پا شلم رمضان ختم دی نو سڑه حیران شی چیز من خوب بیخ ہوا تو اولاد او سب پوری پا وم سی پا رکیو نو دغا طریقه سی دا یو طریقه دا اگه دا قولکه پورا قرآن پا کیو نویلیش نو منگ دغا کوشش کن زکا خبر مختصر کن اللہ رب العزت لیده کی گی پا آخرت کی دا زمانگی ایمان و یقین دے قرآن کیم دا خبر دا حدیث کیم دا او پا دنیا کی اللہ رب العزت نلی دے کی اگر کا پیغمبران دی اللہ ہی ندے لی دلے ایس سوک دیسی نشتی چا اللہ پا دنیا کی لی دلے آخرت کی بلی دے کی گی پا جنت کی تحشر پا میدان کی لی دے کی دا خبر قرآن و حدیث کیشتی خودل تو ویچ اللہ نرا گیر ہو لکی نو کب خلق جیر دیر منکر دی گمراہ فرقی وہ گروہ ہوئے اللہ ویچ نلی دیکی اللہ خود اس نلی ویلی نلی دیکی فرق دے دیکی وی نا نشی را گیر ہو لے اللہ لرا لدی مخلوق نظرونا را گیر ہو لے نشی خلی دیکی موتا اسمان اینو کنینو اسی وضاحت پارکو وللہ المثل الاعلا اللہ خوزان لمثال لزان لشان لے منگی اینو کھٹول ترہ گیرولے شی نوچی وستو چیزے نیشم را گیرولے مانا دا چی نیشمی لی دے لی دے شی کھٹول نیشی را گیرولے اللہ رب العزت پا لی دے کی خوز منگ دا کمزوری نظرونا اگر نیشی را گیرولے او اللہ برا گیرے ٹول او دے دی ٹول مخلوق نظرونا وهو اللطيف الخبير وغب باريك شيزون لرا لدن كي پوها دي الله رب العزت منك تا داغا دي دن نصيب كي الله رب العزت زمان سيني دي قرآن تو كولاو كي ما زيگر بدي يوصل سلورم آيتنا شروع كو هذا والله أعلم وصلى الله
وسلم على نبينا محمد.